د سترڅ شتنتالا په سپیڅلي نامه د ملي رادیو تلویزیون ګرانو لیدونکو او اوریدونکو تر هر څه مخکې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو د هلمند رادیو تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو یاست. لکه څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې د کورونا وایرس د خپرېدو له امله په افغانستان کې تدریسي بهیر د زنګ سره مخامخ شوی دی، نو پر دغه اساس باندې د ریاست محترم د معارف محترم وزارت پریکړه کړې ده تر څو مکتبونه په موقت ډول سره رخصت کړي او د هغه په عوض کې د تلویزیون له لارې څخه خپل تدریسي بهیر ته دوام ورکړي. په پیل کې غواړم دا چې زموږ تدریسي بهیر د کورونا وایرس له کبله څخه متضرر شوی دی، نو غواړم ستاسو څخه هیله وکړم چې کوشش وکړئ د صحت عامې د محترم وزارت او همدارنګه د اوقافو د وزارت کوم هغه تدابیر او کوم اصول چې دوی د کورونا وایرس ته خپرېدو د مخنیوي لپاره تاسو ته ټاکلي دي، کوشش وکړئ هغه پر خپل ځان باندې عملي کوي. د ماسک او همدارنګه د سکلو استعمالول او د لاسونو پرېولو په مکرر ډول سره کوشش به کوو انشاءالله چې دغه کوم اصول چې دوی موږ ته ټاکلي دي هغه انشاءالله مراعت کړو. نو راځو د زموږ ستاسو د تقسیم اوقات مطابق نن اول ساعت د ریاضي د مضمون ساعت دی. زه اجمل غفوري تاسو ته د شپږم ټولګي د ریاضي د مضمون درس تاسو ته وړاندې کوم. هیله ده چې د توجه وړ مو وګرځي. او یوه خبره بله یادولې ده، هغه دا ده چې د شپه ټول صنفونه موږ تاسو ته ګرمسیر منطقو چارنمای امتحانونه تېر شوي دي او نیم تدریسي کال مو تېر شوی، نیم نور پاتې و چې دا بدبختانه د کورونا وایرس له کبله درسونه وځنډېدل. نو په دا خاطر موږ غواړو چې ټول تدریسي درسونه د چارې د نیم کال یعنې د کتاب د نیمایي څخه اخوا ته پیل کړو. ستاسو څخه غوښتنه کوم چې په غور سره غوږ ونیسئ انشاءالله او خپل زده کړو ته دوام ورکړو. نو راځو، د شپږم ټولګي ریاضي ده او د نهه شپېتمې څپې څخه شروع کېږي. موضوع مو نسبت ده. لکه څرنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده، موږ تاسو په مکتب کې چې د اول ټولګي څخه بیا تر دولسم ټولګي پورې کوم موضوعات د ریاضي په مضمون کې وایو، د هغو پیل په حساب سره کېږي. حساب وروسته الجبر او درېیم چې دي عالي ریاضیات. عالي ریاضیات نو تر شپږم ټولګي پورې چې کوم د تدریس هغه مواد دي، په هغو کې ټول د حساب علم راخیستل شوی. د ریاضي د برخې څخه هغه لومړنۍ برخه چې هغه ده حساب، موضوع حساب ده. نو اول ټولګي څخه تر شپږم ټولګي پورې زموږ تاسو ټوله موضوع د حساب پر مضمون ولاړ. او حساب د هغه مضامینو څخه دی چې په عام ژوند کې زموږ تاسو د دې استفاده فوق العاده زیاته ده. مثلا کې چیرې مثال وایي، څلورګونې عملي دي، د اعدادو شمېر دی، په خپله اعداد دي، دا ټول که چیرې موږ تاسو وګورو د دې استفاده په روزمره ژوند کې فوق العاده زیاته ده. ځکه دې بغیر د اعدادو څخه او بغیر د جمع ضرب تقسیم او تفریق څخه موږ تاسو خپل روزمره چارې پر مخ نسو وړلی. نو د حساب علم چې دی یو د هغو علومو څخه دی چې استفاده یې ډېره زیاته ده. نو نسبت او تناسب چې دی دا هم زموږ تاسو د حساب مربوط یو موضوع ده، ډېره ډېره اړینه موضوع ده او همدارنګه ډېره د استفادې وړ ده. په پیل کې راځو د نسبت د تعریف سره ځان آشنا کړو چې نسبت څه شی دی او موږ تاسو په کوم ځای کې د دې څخه استفاده کولی شو. راځو د نسبت د تعریف لپاره به زه درته ولیکم چې نسبت د دوو همجنس کمیتونو ترمنځ
د داسې رابطې څخه عبارت دی چې وشي لومړی کمیت د دوهم کمیت څو چنده او یا هم څومره برخه ده د نسبت تعریف مو کوي اوس ته په مثالونو کې انشاءالله ډېر راته واضح کېږي موږ ته سوای نسبت د ریاضي یا د حساب هغه موضوع ده چې په هغه کې د دوه همجنسه کمیتونو ترمنځ یو رابطه موږ ته راښیي هغه دا رابطه ده چې لومړی کمیت د دوهم کمیت څو چنده او یا لومړی کمیت څومره برخه ده دغه موږ ته راښیي د مثال په ډول که چیرې موږ ته وغواړو چې د 50 متره ټوکر د 50 متره ټوکر او 50 متره ټوکر او 50 متره ټوکر ترمنځ چې کومه رابطه موجوده ده کوم نسبت موجود دی هغه موږ تاسو کولی شو چې اوس یې واضح کړو د نسبت موضوع وپېژنو اوس راځم که چیرې 50 متره هغه ټوکر چې دی هغه که چیرې راواخلم پر 50 متره ټوکر باندې وویشم دا یو ډول نسبت شي او که چیرې 50 متره ټوکر راواخلم پر 50 متره ټوکر باندې وویشم اوس دلته موږ ته دوه مختلف نسبتونه په لاس راکوي ګورئ دلته خو یو بله موضوع هم ډېره مهمه ده چې په نسبت کې واحد نشته د نسبت اخري جواب چې دی یو مجرد عدد دی په دې خاطر باندې چې د دواړو واحدات یو شی دي او کله چې موږ تاسو تقسیم عملیه سرته رسو نو هغه د اختصار په ترڅ کې څنګه واحد یې د منځه ځي اوس دغه متر د دې متر سره څنګه کېږي اختصاریږي د اختصار عملیه موږ تاسو په مخکې ټولګیو کې ویلی ده کولای شو چې دغه دوه عددونه اختصار کړو 50 یو 50 هغه 50 صفر په خپله راکښته کړو اوس بیا هم اختصاریږي یو 50 هغه 50 او دوه 50 څو کېږي لس اوس نو د دې اخري جواب څو راوته یو پر دوه دا څه معنا ورکوي ګوره یو پر دوه دا معنا ورکوي چې دوه دغه لومړی ټوکر دوهم ټوکر چې دی دوهم ټوکر د لومړي ټوکر نیمایي دی دوهم ټوکر چې 50 متره دی د لومړي ټوکر څومره برخه ده نیمایي برخه ده او اوس که چیرې لومړی ټوکر پر دوهم ټوکر وویشو نو بیا جواب څو راوسي ډېر اسانه دی یو 50 هغه 50 او صفر په خپله پورته کړو او 50 بیا یو 50 هغه 50 او 5 2 50 یې څو لس اوس د دې نسبت پرې راوتئ متر د متر سره اختصارو د دې نسبت څو راوځي دوه په نسبت ته یو دوه په نسبت ته یو واحد نه لري دا دا څه معنا ورکوي دا معنا ورکوي چې 50 متره ټوکر د 50 متره ټوکر څو چنده دی دوه پر یو دوه چنده دی ګورئ که چیرې بیا ته تعریف ته راسو په تعریف کې موږ تاسو ویل چې نسبت د دوه همجنسه کمیتونو ترمنځ د داسې یو رابطې څخه عبارت دی چې وشي لومړی جسم د دوهم جسم د لومړي جسم څومره برخه ده ګوره دلته په دې مثال کې موږ برخه وشو او یا داسې وشي چې لومړی جسم د دوهم جسم څو چنده دی لکه دوه پر یو چې لومړی ټوکر د دوهم ټوکر څو چنده او دوه چنده دی تاسو موږ تاسو ته نسبت موضوع ده ان شاء الله ډیره اسانه خوندور او شایسته موضوع ده اوس راځو موږ تاسو وایو چې د نسبت موضوع مول تعریف مول یو مثال پکې کار کوي موږ تاسو کولای شو د کوم علامه په واسطه سره موږ تاسو کولای شو چې د نسبت ته څه په هغه شکل کې وشي لومړی علامه چې دلته ما په دا تېر مثال کې کار کړم د تقسیم د کسر د شکل علامه ده دوهمه د تقسیم موږ تاسو 15 علامې لرو په تقسیم کې د هغه څخه دا دوه علامې کاریږي چې دوه ټکي سر پر سر او دریمه علامه ده دغسې یو علامه د دغو درو علامو په واسطه سره موږ کولای شو چې د دوه اجسامو یا د دوه کمیتونو تر مابین څه شی پیدا کړو
نسبت او تناسب هغه عملیه اجرا کړو او نسبت یې په لاس راوړو په پایله کې. ښه، نو اوس راځو چې د نسبت هغه لومړنی تعریف او مثال سره اشنا شو. نو راځو یو بل مثال وایو، هغه به موږ تاسو په ګډه سره کار کړو. دوهم مثال داسې دی چې که چیرې لومړۍ ټولګۍ اوسي، لومړۍ ټولګۍ ده، په هغې کې د زده کوونکو شمېر دی 16 کسه. د لومړۍ ټولګۍ د زده کوونکو شمېر څو دی؟ 16 تنه دی. او د دوهم ټولګۍ د زده کوونکو شمېر د دوهم ټولګۍ د زده کوونکو شمېر څو دی؟ 12 تنه دی. د هغه واحد یې باید وشي، ځکه چې په د نسبت او تناسب په موضوع کې د واحد موجودیت ډېر اړین دی، ځکه چې که چیرې واحد بیا سره اختصار شي په وروسته کې یوازې موږ تاسو ته نسبت په لاس راځي. اوس که چیرې موږ وغواړو چې د لومړۍ ټولګي نسبت، لومړۍ ټولګي نسبت په لاس راوړو، نظر څو ټولګي ته؟ دوهم ټولګي ته. دوهم ټولګي ته. نو دا داسې لیکو چې د لومړۍ ټولګي د زده کوونکو تعداد څو کسه دی؟ 16 کسه، 16 تنه. او د دوهم ټولګي د زده کوونکو شمېر څو دی؟ 12 تنه. اوس موږ غواړو چې د دوی ترمنځ نسبت پیدا کړو. نو راځو د اختصار د عملیه څخه استفاده کړو. تن د تن سره اختصاریږي، دا واحد دی. او باید څو دا نور به اختصار کړو، پر دوه باندې اختصاریږي، 16 دوه 12، 1 2 هغه 2، دلته 1 5 درې دي. دا ځکه نو یو به ورکړو 16 چې څو سي؟ 16. اته 2 څو کېږي؟ 16. اوس به بیا راسو پر درې باندې به عملیه سرته ورسو. 2 3 شپږ، او 16 3 څو؟ 18. دلته 5 شپږ پر 2. یو ځل به بیا د اختصار عملیه اجرا کړو. 1 2 هغه 2، 3 2 څو؟ 16. نو د دې نسبت راوتئ 3 په نسبت ته 1، 3 په نسبت ته څو؟ 1. اوس نو که چیرې موږ تاسو ګورو چې د دې معنا څه شی ده، دا معنا ده د لومړۍ ټولګي د زده کوونکو تعداد نسبت ته دوهم ټولګي د زده کوونکو تعداد ته څو چنده ده؟ 3/4 وویشئ. نو موږ تاسو یو قاعده لرو په ریاضي کې، د هر عدد چې مخرج ونه لري مخرج 1. یعنې د دې دا یو مخرج که چیرې موږ پاک کړو هم هېڅ مشکل نشته. نو د دې جواب راوتلی دی 3 مکمل. اوس د دې هدف دا دی چې د لومړۍ ټولګي د زده کوونکو تعداد که چیرې نسبت ته دوهم ټولګي د زده کوونکو د تعداد سره ته مقایسه کړې، نو د لومړۍ ټولګي د زده کوونکو تعداد د دوهم ټولګي د زده کوونکو د تعداد 3 چنده دی. څو چنده دی؟ 3 چنده دی. بل نو اوس راځو، خدای پاک دی چې په دې مثال سر خلاص شوی. راځو که چیرې د دغه معکوس دا مثال حل کړو، نو داسې وایو چې د دوهم ټولګي د زده کوونکو تعداد تقسیم د لومړۍ ټولګي د زده کوونکو پر تعداد باندې. نو دلته بیا راځو د دوهم ټولګي د زده کوونکو تعداد په صورت کې لیکو. نو په داسې حال کې د دې جواب راوځي 12 دی، او د لومړۍ ټولګي د زده کوونکو تعداد څو دی؟ 16 دی. اوس د اختصار عملیه لکه هلته چې مې اجرا کړل، هغسې د اختصار عملیه دلته هم اجرا کوو. پر دوه باندې د ویش وړ دی، ځکه د دواړو د یوې زره کمونه څه شی دی؟ 0 نه. موږ تاسو ویلي وو چې د اختصار عملیه هغه وخت سرته رسېدلی شي چې دواړه عددونه په عین وخت کې پر یوه عدد سره باندې وویشل شي. نو اوس دلته وایم چې 16 2 12، او 1 2 هغه 2، یو به دې ته ورکړو 16 به شي، 8 2 16. بیا راځم پر درې ویشم، 3 2 شپږ، او 9 2 18. نو د دې څخه جوړ شول 3 پر نه، که یو ځل بیا اختصار کو، 1 3 هغه 3 3 3 نه، 1 پر 3. اوس نو د دې دا معنا څه شته؟ د دې معنا دا ده چې د دوهم ټولګي زده کوونکو تعداد نسبت ته لومړۍ ټولګي د زده کوونکو تعداد ته څومره؟ 1/3 دی. یعنې که د لومړۍ ټولګي زده کوونکي پر درې برخو وویشي، یوه برخه زده کوونکي تعداد بیا د دوهم ټولګي د زده کوونکو د تعداد سره څنګه سي؟ مساوي سي. ښه، یوه بله ډېره مهمه موضوع چې په نسبت کې د توجه وړ ده، هغه دا ده چې کله کله داسې پېښېږي چې موږ تاسو ته د یوه
د یو واحد د شولو په وخت کې د یو جسم د کمیت د شولو په وخت کې مشتسته مختلف واحدات راکړي لکه څنګه لکه مثلا د رومنیا په شکل مشتسته یو مثال وایي مشتسته یو مثال ویلی دی وایي د 200 سانتی متر او 15 متر تر مابین د 15 متر تر مابین چې پیدا کوي نسبت پیدا دا هم یو فاصله ده ځکه واحد متر دی او دا هم یو فاصله ده واحد یې څه شی متر دی اوس راځو موږ د دوی ترمنځ چې کله نسبت پیدا کوو ګورو دلته یو باریکي موجوده ده د دې واحد دی سانتی متر او د دې واحد دی څه شی متر نو آیا سانتی متر د متر سره مساوي دی خامخا اوس ځواب دی چې یا نه دی سره مساوي ځکه موږ تاسو ویل چې یو متر سل سانتی متر کېږي نو د دې ډول مثالونو د حل لپاره موږ څه کوو یا به سانتی متر په متر اړه او یا به هم متر په څه شي اړه په سانتی متر دا هغه وروسته ته کولی شي چې د دوی نسبت څنګه په لاس یې راوړي ښه اوس راځم داسې لیکم د دوی نسبت چې 200 سانتی متر تقسیم پر 15 ضرب متر که چیرې د دا متر پر ځای ولیکم چې سانتی متر نو داسې لیکم چې هر متر څو سانتی متره دی سل سانتی متره نو اوس راځم لیکم چې 200 سانتی متر تقسیم پر 15 چې په سل کې ضرب کو دا 15 په دې ټول عدد کې ضرب وو 15 ضرب 0 دا 0 او 15 ضرب 0 بیا 0 او 15 ضرب 1 دا 2 15 سانتی متر هغه واحد چې دی هغه به موږ سره ذکر کړو اوس نو په سرعت او په مخراج کې واحد سره مساوي شو چې مساوي شو په اوس وخت کې موږ تاسو کولی شو د دوی نسبت محاسبه کړو په لاره کې سره راوړو نو که چیرې دا صفر د دې صفر سره اختصار کړو او دا صفر د دې صفر سره اختصار کړو موږ تاسو ویل دي چې د اختصار په عملی کې موږ تاسو کولی شو آزاد صفرونه هغه صفرونه چې د هغو وروسته یو عدد نه وي هغه د سرعت او د مخراج نه په عین وخت کې موږ تاسو کولی شو چې څه شی کو اختصار او سانتی متر هم د سانتی متر سره څنګه کېش اختصار کېش اوس نو دلته څه شی پات شو په سرعت کې یوازې او یوازې څه پات شو 2 او په مخراج کې پات شو 15 نو موږ تاسو وایو چې موږ تاسو اخیرنۍ نتیجه مو څه ده 15 په نسبت د 2 دا څه معنا 2 په نسبت د 15 د دې معنا څه شي معنا دا ده چې د 200 متره د 200 سانتی متره او 15 متره تر مابین چې کوم نسبت موږ یې ستنه دي 2 پر 15 ده دا معنا چې دغه د لومړۍ فاصله چې ده دا دوهمه کچیر دوهمه فاصله پر 15 برخو وویشه دا هغه څخه دوی برخی راواخی نو موږ تاسو ته کومه فاصله په لاس راکی لومړنۍ فاصله په لاس راکی او کچیر د دې برعکس عملیه اجرا کړو نو دلته به جواب راوځي 15 پر 2 پر 2 دا له دا معنا ورکوي چې دوهمه فاصله د لومړۍ فاصلې سره چې کوم نسبت موجود دی هغه موږ تاسو ته څنګه په لاس راکوي راځو تر دې وروسته موږ د نسبت د ویلو څخه یو هدف هم دا دی چې موږ تاسو خپل په روزمره ژوند کې د دې څخه استفاده وکړو او همدارنګه موږ تاسو د نسبت څخه په استفادې سره کولای شو د هغه دوا د دوه نسبت چې موږ معلومو کې چې نسبت راکړي یو د هغه عددو څخه ورکی نو هغه موږ تاسو کولای شو چې څنګه یې کو په لاس یې راو دلته به زه ولیکم چې د نسبت د عملیه څخه د نامعلوم حد یا عدد په پیدا کولو کې استفاده کولای شو خو موږ ته سوال چې کله موږ ته نسبت معلومو نو د دوو کمیتونو تر مابین ځای معلومو اوس که چیرې نسبت یې راکړی وي یو کمیت یې ورکی نو موږ ته کولی شو چې دوهم کمیت یې څنګه کړو په لاس یې راوړو د مثال په ډول که چیرې موږ ته د دوو عددونو تر مابین نسبت په لاس راکړی نسبت 3/15 او د هغه څخه راته ویلي چې د لومړي عدد د دوهم عدد مقدار مو 15 دی دوهم عدد مو څو دی دوهم عدد مو مساوي دی په 15 نو تاسو وایئ څه شی وکړئ لومړی عدد په لاس راوړئ ګورئ
د لومړی عدد او دوهم عدد ترمنځ کوم نسبت موجود دی درې پر پنځه دی غیره کړی دی او دوهم عدد چې دی څو دی پنځه ویشت دی نو د دغه ځای څخه موږ تاسو ته لومړی عدد راته پیدا کړ اوس ځواب کله چې موږ تاسو د دوی ترمنځ نسبت په لاس راوړو خو داسې وایو چې لومړی عدد په نسبت ته څه شي دوهم عدد دا مثال کېږي ښه لومړی عدد اوس څوره کړی دی نامعلوم دی لومړی عدد څه شی دی نامعلوم دی خو دوهم عدد یې راکړی دی نامعلوم او دوهم عدد چې دی څو دی پنځه ویشت دی دوهم عدد پنځه ویشت دی نو د دغه ځای څخه موږ تاسو کولی شو چې دا په لاس راوړو څنګه ښه لومړی عدد تقسیم پر دوهم عدد دا نسبت دی نسبت خو موږ تاسو ته راکړی دی څو دی درې پر پنځه درې پر څو پر پنځه نو دلته لیکم چې نامعلوم عدد خو نامعلوم دی په خپل حالت به ولیکم نامعلوم او دوهم عدد یې راکړی دی څو پنځه ویشت اوس موږ تاسو ته نسبت او تناسب په خاصیتو کې راروان دي مخ ته وایو چې موږ تاسو کولی شو چې د نسبت او تناسب د حل دپاره د هغه طرفین راواخلو د هغه په وسطینو کې ضرب کړو حاصل یې څه وکړو محاسبه یې کړو په لاس یې راوړو اوس نو دغه د درې عدد او د پنځه ویشت عدد دا طرفین دي چې وروسته زه تاسو ته واضح کوم او د پنځه عدد او دغه نامعلوم عدد چې دی دا وسطین دي نو موږ تاسو کولی شو بیا یو قانون وایو چې د طرفینو د ضرب حاصل د وسطینو د ضرب حاصل سره څه شی دی مساوی دی نو د هغه قانون پر اساس باندې اوس موږ تاسو لیکلی شو چې پنځه ضرب په نامعلوم عدد کې پنځه ضرب په نامعلوم عدد کې مساوی دی په څه سره په درې ضرب په پنځه ویشت کې ښه اوس نو راځم نامعلوم عدد چې دی په پنځه کې ضرب شوی نو آیا زه غواړم چې پنځه چنده د نامعلوم عدد په لاس راوړم یا زه غواړم چې فقط نامعلوم عدد په لاس راوړم نو د دې لپاره اطراف پر څو باندې ویشم د نامعلوم عدد پر ضرب باندې ویشم دا خو هم پر ضرب ویش پنځه به د پنځه سره اختصار سي نو نامعلوم عدد به په لاس راسي نامعلوم عدد به مساوي پچیش سره ښه یو پنځه هغه پنځه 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 یو څو پنځه ویشت اوس دا درې د پنځه سره د سر په حالت کې دي نو درې پنځه څو کېږي پنځه لس کېږي نو د دې څخه موږ څه شی پیدا کوي هغه نامعلوم عدد چې ورکو هغه عدد مو د کومې عملیې څخه په استفادې سره پیدا کړو د نسبت عملیې څخه په استفادې سره نسبت یې راکړی دوهم عدد یې راکړی لومړی عدد مو په لاس راوړو جواب یې څه راوتئ پنځه لس جواب یې پنځه لس راوتئ نو د نسبت او تناسب د مثالونو څخه په استفادې سره موږ تاسو کولی شو چې نامعلومه حدونه څنګه محاسبه کو او پلاس یې راوړو دا لومړی مثال راځو او دوهم مثال هم د دې دپاره کارو یو تخته پاکه کړم دوهم مثال ډیر ښایسته جالب او خوندور مثال دی هغه دا دی چې د ممیزو او د مندکو څخه هدف مغزداره میوه ده مغز لرونکې میوه ده نو د دوی دوه تر مابینځ موږ تاسو ته نسبت په لاس راکړی دی د ممیزو او مندکو ترمنځ نسبت درې پر پنځه دی درې پر پنځه دی نو اوس موږ تاسو ته ویلي دي تاسو پیدا کړئ چې په یو کیلو ګرام کې په یو کیلو ګرام د دغه مخلوط کې به څومره ممیز موجود وسي او څومره مندی کې به موجود وسي یا څومره هغه وچه میوه چې ور سره کار شوی د کشمشو سره هغه به څومره موجود وي نو موږ تاسو راځو دا مثال ډېر په اسانۍ سره حلیږي هغه څنګه لومړی راځو د نسبت دواړو برخې سره جمع کوو چې موږ کله دواړو برخې سره جمع کړلې پر مجموع دغه یو کیلو ګرام ممیز چې موجود دی هغه ټول پر دغه دوه برخو پر مجموع باندې ویشو نو د دې کار څخه زموږ هدف دا دی چې د یوې برخې مقدار په لاس راسي کله چې د یوې برخې مقدار په لاس راغلی نو د هغه وروسته موږ تاسو کولی شو چې د ممیزو مقدار
دری چند داده او دا وچی میوه منده کچی پکشی که موجود دی دا هاگو تعداد چو ده پینزه چند داده نموشت از کالا چی دا هر یو تعداد که دا زرب که و پلاس راوده یو بار خلاس راوده لی دیر مهم دی نوز که چی رزه دری دا پینزه سر جامع کم دا دی جا بطا سر تو است دری جامع پینزه چو کیجی دری جامع پینزه مسوی کیجی پا چو سر پا اتا سر پا اتا سر وصلو چون کشمش او در منده که چی سر اوزای که جمعه که چون دیدی یو کلو گرام یو کلو گرام یو چوک را تواله سی چی یو کلو گرام چو گرام کش خامخا بستایز جواب دایی چی زر گرام کش وصلو زر آزم در زر گرام را اخلم چون مجموعه در مخلوق تا در اخلم پر اتو برخ شمزه که چولی برخی اتی دی پینزه برخی منیز دی و دره برخی چش دی دری برخی چی دی آغا داغا ممیز دی او پینزه برخی منده که دی نواز چی دا سر جمع کم آتا برخی کیجی طول مجموعی مخلوق چی پر آتا برخ بانوایشم نداسی بایمه چی زر گراما تقسیم پر چو بند پر آتا برخ بندی واس نو دا اختصار دا مجد چی پستفادیه سروان یو آتا آغا آتا او دو یو آتا برتا یو آتا آغا آتا داخل لس دا دو رقمونه نه نو دلتا چو پاتیجی چه آتا زمینستا که دو پاتیجی آغا دو چه دی سفر توار که شل بسی چه شل سوال واس دا آتا زرب زربانی که یو آتا آغا آتا دو آتا شپارس واس نو کدری آتا وام چلر مشتی زبا کش نو آم چه دو آتا چو دو آتا شپارس آتا چلور پات سوال څلور چې کله د دې ځای څخه دا بل صفر ته ورکو څلوېښت ځین جوړېږي نو تاسې بهتره پوهېږئ چې پنځه اته څو کېږي پنځه اته څلوېښت کېږي نو د دغه ځای څخه زه وایم چې یوه برخه یوه برخه مساوي ده په څو سره یو سلو پنځه ویشت یو سلو پنځه ویشت ګرامس یو سلو پنځه ویشت څه شته ګرامس نو اوس زه دلته راځم داسې وایم چې د ممیزو مقدار مساوي دی د ممیزو مقدار مساوی دی په څو سره څو په نسبت کې دته څو برخې رسېدلې وي درې برخې نو زه وایم چې درې ضربې یوه برخه څو ده د یوې برخې اندازه او مقدار چې دی یو سلو پنځه ویشت ګرامه نو که چېرې درې په یو سلو پنځه ویشت کې ضرب کړم نو ما ته به څه شي په لاس راکړي ګرامه نو ما ته به د ممیزو مقدار په لاس راکړي او که چېرې د مندکو هغه نسبت یا مقدار چې دی هغه پنځه دی نو دغه پنځه که چېرې راواخلم په یو سلو پنځه ویشت چې یوه برخه ده په هغې کې ضرب کړم نو موږ تاسته به یو سلو پنځه ویشت ګرام نو موږ تاسته به د مندکو تعداد په لاس راکړي د ضرب عملیه زموږ تاسو زده ده درې چې کله موږ تاسو په پنځه کې ضرب کړو درې پنځه څو کېږي پنځلس پنځه یې لیکم یو مو څو دی حاصل دی اوس نو درې چې بیا په دوه کې ضرب کړي څو کېږي شپږ یو محصل چې ورسره جمع کړي دی څو اووه اووه اوس حاصل نه لرو او یو په درې کې دی هغه درې نو د دې مقدار څه راوتئ د ممیزو مقدار د زر ګرامه څخه درې سوه پنځه اویا څه شی راوتئ ګرامه راوتئ او پاتې شو د مندکو هغه مقدار چې کله په لاس راوړو نو پنځه چې په پنځه کې ضرب کړي دی پنځه ویشت او دوه سلسو پنځه چې په دوه کې ضرب کړي لس دوه سلو دی دولس دوه دې کم یو سل بیا پنځه راخلم په دوه کې ضربم دی پنځه یو مسلو دی څو شپږ ګرام به هم ورسره ورکړو واحد دی اوس نو وایو چې د مندکو هغه مقدار چې دی په دغه مخلوط کې شپږ سوه پنځه ویشت ګرامه دی او د ممیزو کوم مقدار چې دی هغه درې سوه پنځه اویا ګرامه دی دا هم موږ تاسو د نسبت د عملیې څخه په استفادې سره وکولای سوای چې په یو مخلوط کې چې یو حد مشخص نه و فقط مجموعي ټوټل هغه نسبت یې معذره کړو او مجموعي مقدار یې راکړو موږ تاسو وکولای سوای چې د نسبت څخه په استفادې سره په هغه کې څه شی په لاس راوړو هغه مقدار د ممیزو څنګه محاسبه یې کړو پکښې کې په لاس یې راوړو دلته یو بل مثال یې موږ تاسو ته ویلی دی ډېر جالبه ښایسته خوندور مثال دی نو هغه به موږ تاسو څنګه کړو حل به یې په لاس راوړو هغه څنګه دی موږ تاسو ته د شربتو
او د اوبو یو مخلوط را شوالی دی و کچیر د شربتو او د اوبو یو مخلوط مشت سولرو چې د هغه مخلوط نسبت څو وسی د مخلوط نسبت ته 3/15 شربت په نسبت د اوبو د دې هغه د غیره کړی دی نسبت دری په نسبت ته څو یو اوس نو دلته راته ویلي دي وایي که چیرې د ټول ټوټل مقدار دغه چې دی 40 لیټره دی څو دی ټوټل هغه حجم د اوبو چې دی هغه مساوي دی ټوټل مخلوط ټوټل مخلوط مساوي دی که څو سن ټوټل مخلوط مساوی دی په 40 لیټره سره 40 لیټره مخلوط دی په هغه کې نسبت د شربتو په نسبت د اوبو 3/1 دی یعنې شربت د اوبو 3/4 دی نو وایي تاسو څه شی وکړئ دغه په لاس راوړئ په دې کې هغه کم مقدار د دغه چې دی د اوس مثال یې داسې راته ویلی دی وایي تاسې څومره اوبه موږ ور اضافه کړو چې د دې نسبت څو ته لوړ شي د دې نسبت لوړ شي 15/2 ته نسبت یې څو ته لوړ شي 15/2 ته یعنې دغه نسبت 15/2 څه وخت کېدلی شي نو موږ تاسو په د دې مثال د حل دپاره لومړی مجبور یو چې څه شی په لاس راوړو د اوبو مقدار په لاس راوړو د اوبو او د شربتو مقدار په لاس راوړو نو زه اوس وایم چې شربت د اوبو څو چنده دی 3/4 دی نو دوی که چیر دواړه سره جمع کړو 3 + 1 یو څو کېږي 4 د دوی د جمع د عملیې څخه موږ ته سوال چې دا څو کېږي 4 اوس نو ټوټل حجم راخلم ټول حجم راخلم ټول حجم ټول حجم د دوی پر نسبت ویشم چې 4 سو د نسبتونو مجموعه څو سو 4 ټول حجم 40 لیټره دی او چې پر 4 یو ویشو نو څو به سي 40 × 4 ویشو 10 لیټره یوه برخه څو سو 10 لیټره سو اوس نو کچیر زغړم چې د شربتو مقدار په لاس راوړم نو دلته وایم چې شربت مساوي دی په څو سن د شربتو په نسبت کې خو دریو نو درې به راواخلو په هغه یو واحد کې به سر کو چې هغه څه شي لیټر لیټر او پاتو کچیر غواړو چې اوبه په لاس راوړو نو به راوایم چې یو ضرب څو 10 لیټر اوس نو د مساوي په څو سن درې چې په لاس کې ضرب کو څو کېږي 10 لیټر دیش لیټر شربت موجود دا شربت موجود دی او یو چې په لاس کې سر کو 10 لیټر چې شي موجود 10 لیټر او به موجود دی کچره یو چې موږ د نمبر سات چې هغه د ریاضي د مضمون د شپږم سیم د ریاضي مضمون و دا هغه سات کم محدود وخت چې ټاکل سو پای ته ورسېدې نو تاسو ځېما د دې ورسته د مهم ټولګي د کیمیا مضمون د نور محمد خان استاد د خاص خطاست تدریس کې د توجه څخه مو یو نړۍ مننه ګرانو هیوادوالو د کورونا وایرسي ناروغي مخنیوي لپاره د لاس ورکولو شکولولو او روغبړ څخه ډډه وکړي د هغو وګړو له نږدې تماس څخه چې زکام یا والګۍ لري ډډه وکړي د کورونا وایرس ناروغۍ د مخنیوي لپاره هغه سطحې چې ډیر تماس ورسره لري لکه د دروازې لاس دی میز او داسې نور د کلورین او ایتایلو الکول په څیر د میکروب ضد مایع په وسیله یا هر ورځ بیا بیا پاک کړئ لاسونه مو هر ورځ بیا بیا په اوبو او صابون باندې د 30 ثانیو لپاره ومینځئ په کارځای کې له کرونا ویروس سره څنګه مبارزه وکړو په کومو ځایونو مو چې لاس لګیږي په میکروب ضد موادو یې پاک ساتي ګڼه ګوڼه مو مه سازوئ همکارانو سره مناسب واټن وساتئ سترګو پزې او خولې ته لاس مه وروړئ ګډو کاریدونکو وسایلو ته لاس مه وروړئ د امکان تر حده مخامخ کتنې او ناستې مه کوئ لاسونه پرله پسې په میکروب ضد مایع ومینځئ
سلامونه دوستانو زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیون نه د کورونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی په سمه توګه د لاسونو پریول کولای شي چې د کورونا ویروس ګواښونه راکم کړي د لاسونو پریولو پر مهال د څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ لومړی لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري دوهم لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو او دا کار باید حداقل 40 ثانیې ادامه ولري دریم د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصینو خورا مهم بللی دي باید رعایت کړو د لاسونو دواړه ورغوي باید ښه مشل سي هر چمبه باید په دوهم لاس ښه مشل سي د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره ښه مشل سي د ګوتو شاوی باید په بل لاس ښه مشل سي بټه ګوته مو جلا وموږی نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي ښه وموږی دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکي دستګاه صفا کړئ د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کورونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي درنو وطنوالو د کورونا په ویروس داخته کېدو د مخنیوي په موخه لاندې ټکي مراد کړئ د ټوخي او پرنجي پر مهال په ځانګړې توګه د ګڼې ګوڼې ځایونو کې د ماسک په واسطه د خولې او پزې پوښل له غذا خوړلو څخه مخکې رفي حاجت پوره کولو او له څارویو سره تر تماس وروسته په اوبو او صابون باندې د لاسونو پریمینځل د غوښې او هګیو په سمه توګه پخول د بدن د مقاومت د لوړولو په موخه د ویټامین سي لرونکو خوړو کارول د طبي ټوخي سردردي یا ریزش درلودلو پر مهال ډاکټر ته مراجعه کول د کرونا ویروس د اخته کېدلو څخه د مخنیوي په موخه لاسونه مو هر ورځ په تکراري توګه په اوبو او صابون د 20 ثانیو لپاره پریمینځئ که اوبه او صابون نه وي نو د میکروب ضد مایع وکاروئ د کرونا د واقعي تعریف هغه وګړي چې د تنفسي سیستم شدید انتان تبه او ټوخی ولري روغتون کې بستر کېدو لپاره اړتیاوي او بل علت یې معلوم نه وي چې د ناروغۍ کلینیکي لوحه تشریح کړي د یادو نښو نښانو سربیره ناروغ باید د لاندې ځانګړنو څخه یو هم ولري الف د نښانو له پیل څخه 14 ورځې وړاندې ناروغ د چین هیواد په ځانګړې توګه د ووهان ښار ته د سفر تاریخچه ولري ب که ناروغ په تیرو 14 ورځو کې د داسې چا سره مخ شوی چې د کرونا ویروسي ناروغي تشخیص یې تایید او یا احتمالا کرونا ګڼل شوی وي ځان او نور خلک د کرونا په ویروس د اخته کېدو څخه وژغوري د ټوخي او پرنجي پر مهال مو پزه په ماسک دستمال او یا د څنګل په واسطه وپوښئ دستمال مو له کارولو وروسته خځن لوښ کې واچوئ لاسونه مو له ټوخي پرنجي او د ناروغ له څارنې وروسته په عفوني ضد مایع پاک کړئ د کرونا ویروس د اخته کېدلو څخه د مخنیوي په موخه لاسونه مو له غذا خوړلو څخه مخکې ارو مرو پریمینځئ غوښه او هګۍ له خوړلو څخه مخکې سم پخه کړئ که تبه ټوخی سردردي یا ریزش ولري ډاکټر ته تر مراجعې وروسته په کور کې پاتې سئ د ټوخي او پرنجي پر مهال مو پزه په ماسک یا پاک دستمال وپوښئ او له کارېدو وروسته یې په کثافتدانۍ کې وغورځوئ نامینځل شوي لاسونه مو په سترګو خولې او پزې مه وهئ د څارویو سره د تماس پر مهال ژغورونکي وسایل که چپنه د سکشي ماسک عینکي او موزي وکاروي د ګڼې ګوڼې په ځایونو کې مو پزه او خوله په ماسک یا دستمال وپوښي او له لاس او غیژور کولو څخه ډډه وکړي د کرونا ویروس د مخنیوي لامل پر کور ناستو زده کوونکو او ستاسو کولای سي چې د خپل ټولګیو اړوند درسونه د ټلویزیون لاري په خپل کورونو کې تعقیب کړئ ستاسو ښوونکي به د هلمند ټلویزیون لاري له شنبه تر پنجشنبه هر ورځ له څلورم څخه تر نهم ټولګي څلور مضمونونه لکه ریاضي فزیک
کیمیا او بیولوژي تدریس کړي. وخت مه هیروي. دا خبرونه هر ورځ له 9 تر 12 باندې یوولس بجو نشریږي. په یاد ولرئ چې هر مضمون 10 دقیقې تدریسیږي. گرانو هیوادوالو، د افغانستان حکومت فیصله کړې چې د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره دی په ټولو رسمي او غیر رسمي تجمعاتو بندیز ولګوي. د ودونو سالونونه، حمامونه، تفریحي پارکونه، حوزونه او د خلکو د راټولېدو نور ټول ځایونه رسمن بند سوي دي. کوم تجار او سوداګر چې د دې فیصلې څخه تخلف کوي هغوی سره به قانوني چلند کیږي. ستاسو ټولو نه هیله لرو چې تجمعاتو ته له ورتګه جدا ډډه وکړي او که چیرې ډیر عاجل کار ونه لري لطفا خپلو کورونو کې پاتې سئ. السلام علیکم د ملي رادیو تلویزیون ګرانو لیدونکو، تاسو ته شرف لاس پم. نن غواړم تاسو د تدریسي بهیر د ملي رادیو تلویزیون څخه لیدلی سئ او اورېدلی سئ. راځو موږ تاسو خپل درس ته ادامه ورکړو. زموږ تاسو مضمون کیمیا ده. در هم ټولګي کې مې هم څلور مرستې د درس موضوع د وظیفوي ګروپونه لومړی باید هدف وپېژنو چې زموږ د درس د عنوان څخه هدف څه شی، یعنی وظیفوي ګروپونه څه معنا لري، هدف څه شی. د وظیفوي ګروپونو څخه هدف زموږ څه ده؟ د هایدروکاربونونو کې یا د عضوي کیمیا کې یا کاربونی کیمیا کې د هایدروکاربونونو د مشتقاتو پېژندل دي، یعنې د هیترو اتومونو پېژندل دي، یعنې د وظیفوي ګروپونو پېژندل دي. هیترو اتوم چې څه بېګانه اتومونه، کله چې د عضوي مرکباتو په اتومونو کې د هایدروجن د یو یا دوه اتومونو په عوض کې یو هیترو اتوم یو بېګانه اتوم راشي، موږ ته د نوموړي مرکباتو مشتقات په لاس راکوي. نو اوس وظیفوي ګروپونو ته راځي. وظیفوي ګروپونه هم فنکشنل ګروپونه دي، یعنې د خپله د هیترو اتومونو له جملې څخه شمېرل کېږي. وظیفوي ګروپونه موږ تعریفو، تعریف یې لیکو، تاسو خپل نوټونه اماده کوي. تعریف یې داسې کوو چې وظیفوي ګروپونه د هایدروکاربونونو په مالیکولونو د خاصو اتومونو څخه عبارت دي چې عضوي مرکبات ته یو خاص کیمیاوي فزیکي خواص وربخشي. راځو تعریف یې لیکو، تاسو خپل نوټونه اماده کوي. راځو تعریف ته د هایدروکاربونونو، د هایدرو د هایدروکاربونونو په مالیکولونو کې د اتومونو له ګروپونو څخه عبارت دی چې عضوي مرکبات ځانګړي فزیکي او کیمیاوي خواص نشودلو لامل ګرځي. د
دا موږ څه د وظیفي ګروپونه مو پیژندل چې وظیفي ګروپونه د هایدروکاربونو په مالیکولونو کې د اتومونو له ګروپونو څخه عبارت دي. له خاصو ګروپونو څخه عبارت چې عضوي مرکبات د ځانګړي فزیکي او کیمیاوي خواص د ښودلو لامل ګرځي. موږ څه په عضوي کیمیا کې مختلف وظیفي ګروپونه لرو چې موږ مخکې هم یادونه وکړه چې د وظیفي ګروپونو څخه هدف یعنې فناکس له خاصو ګروپونو چې عضوي مرکبات ته د عضوي مرکباتو مشتقات موږ ته په لاس راکوي. فرض مثال موږ بیلګې لرو، تاسو خپل د کتاب ودشمه صفحه وګورئ، دریم څپرکی ودشمه صفحه ده. په ودشمه صفحه کې دلته یو جدول راغلی، په جدول کې موږ تاسو ته د وظیفي ګروپونو بیلګې شته. لکه د الکولي وظیفي ګروپ موږ لرو، الکولي چې وظیفي ګروپ یې هایدروکسل دی، او اچ دا یو رابطه چې پر سر موږ ورکو په دې خاطر چې د اکسیجن یوه رابطه دلته کمه راځي نه. نو او اچ دا خو موږ تاسو ته د الکولي وظیفي ګروپ دی، بل د ایتر وظیفي ګروپ موږ تاسو لرو، ایتر دی چې یوازې د اکسیجن څخه عبارت دی. بل موږ تاسو د تیزاب وظیفي ګروپونه چې د کاربوکسیل وظیفي ګروپ په نامه یادیږي، د تیزاب وظیفي ګروپ سی دبل او اچ دا مختلف نور په جدول کې یادونه شوې ده. د اوس راځو موږ تاسو د دغه جملې څخه الکول وایو چې الکولونه څه شي دي، وظیفي ګروپونه وپېژندل. اوس راځو الکول ته، راځو الکولونه ته. الکول د عربي کلمې څخه اخیستل شوی دی چې لغوي معنی د شراب جوهر دی، یعنی د الکول څخه خپله یعنی شراب هم جوړیږي، یوازې شراب نه، البته نور په صنعت کې نور مواد کې هم موږ د الکول څخه استفاده کولی شو. د الکول عمومي فارمول لرو موږ، الکولي وظیفي ګروپ او اچ دی عمومي فارمول. آر او اچ، آر رابطه او اچ، دا د الکول عمومي فارمول دی چې آر او اچ څخه عبارت دی. آر خپله یو رادیکال دی، د عضوي مرکباتو د منشعب یا مستقیم زنځیرونو څخه یو زنځیر اتللی شي. فرض مثال یو بل ګورو، لیکو مثال CH3 رابطه OH ميتانول یا ميتايل الکول. دلته نمشدنه ته بیا راځو چې نمشدنه په دوه ډوله ده، یو د ایوپاک نمشدنه ده او بل نمشدنه د رواجي نمشدنه ده. اوس د دغه مرکب نوم څه دی؟ ميتانول دی. راځو تاسو خپل کتابو ته وګورئ. د الکول لا سره ونه وای، الکول لا څنګه لا سره ځي. دلته طریقې زیات سته، د په مستوي طریقه هم موږ کولای شو چې د کیمیاوي لابراتوار په کیمیاوي تجربه په واسطه الکول لا سره ورو همدار موږ د تخمر د عملیه په واسطه هم کولای شو چې الکول لا سره ورو د الکولونو لا سره ورو نه وای. نمره لا سره ورو د الکینونو د هایډریشن څخه، یعنی الکین د الکینو موږ لرو چې سی اچ 2 دوه ګونی اړیکه سی اچ 2 دا د الکین د کورنۍ نمره مرکب چې د اتلین په نامه یادیږي. اتلین د اتلین د هایډریشن څخه، یعنی د اتلین د تعامل ورکوو د اوبو سره چې په نتیجه کې موږ ته الکول په لاس راکوي. جمع H و H یا H2O فرق نکنی. کله چې اتلین مرکب موږ راغو د اوبو سره تعامل وکړي، یعنی هایدریشن عمل، هایدریشن خبره د اوبو ورکولو تعامل به معنا دی. کله چې اوبو د اتلین سره تعامل وکړي موږ ته په لاس راکوي الکول، په لاس راکوي چې هغه الکول موږ عبارت دی د ایتانول څخه CH3 رابطه CH2 رابطه OH ایتانول. دا د الکول د لاسته راوړلو یو طریقه ده چې موږ د هایدریشن د عملیې په واسطه کولی شو الکول لاسته راوړو چې اتلین مو راواخیستل د اوبو سره مو تعامل وکړي په نتیجه کې موږ ته الکول په لاس راکړي. بله طریقه د الدیحاید ارجاع په واسطه هم موږ کولی شو چې الکول لاسته راوړو چې ایتانال دی چې هغه عبارت دی د ایتانال څخه یا
اسې د جهاز څخه CH3 رابطه سي رابطه اکسیجن رابطه هیدروجن رابطه جمع هیدروجن د هیدروجن په واسطه موږ شکو ارجاع کوو په نتیجه کې موږ ته په لاس راکوي اتانول کله چې اتانول راواخلو د هیدروجن په واسطه ارجاع کوو موږ ته په محصول کې څه شي په لاس راکوي الکول په لاس راکوي چې هغه عبارت دی له اتانول څخه CH3 رابطه CH2 رابطه OH دا د الکولو د لاسرارولو دوه کیمیاوي مادلې اوس هم راځو د الکولونو نوم ایښودنې ته چې الکولونه موږ څنګه نوم ایښودنه کولی شو د الکولونو نوم ایښودنه وایي د الکولونو نوم ایښودنه په دوه طریقو سره سرته رسیږي یو ریاجن نوم ایښودنه ده بل نړیوال نوم ایښودنه چې هغه ته ایوپاک نوم ایښودنه وایي الف ریاجن نوم ایښودنه ب نړیوال نوم ایښودنه یا دا یو پاتل مې شو دا موږ تاسو په پېستا په دوه تر کومو کولو ته چې الکولونه نه مشدل باندې سره ورسو تاسو خپل کتاب ته رجوع وکړئ په کتاب کې دا ونه سره ده د الکولونه نه مشدل الکولونه په دوه تر کومو سره نه نو ورچیر چې یا دا یو پاتل طریقه او بل معمولی طریقه یا رواج طریقه د الکولونه نه مشدل د یو پاتل طریقه سره دا سره کیږي چې ورستۍ توریا ای د هایدروکاربونونو په او ال ورستاري باندې بدلیږي یعنی څنګه د ایتوري په او ال باندې بدلیږي په ایوپا طریقې باندې وای کچیر مثال موږ لرو سی اچ 4 میتا دا مرکب نوم دی میتا د میتان د ورستۍ توري کله چې د هایدروکسل وظیفه ګروپ سره د الکو په الکول کې د میتان د مرکب سره کچیر الکول سره یو ځای چې موږ نه شو دلته د میتان د نوم ورستۍ د ایتوري په او ال باندې بدلیږي ورسته ته وایي چې موږ اوه لیکو فرض مثال یو بیر لیکو میتانول سی اچ 3 رابطه او اچ زغه مرکب چې موږ اخلو میتانول حتی موږ میتان د بیر میتان د میتان د نوم ورستۍ د ایتوري په او ال ورستاره باندې اضافه کوو په میتانول باندې اوري دا موږ څه چې دا یو د الکولونو د نه شیدلې ایو پاک طریقه د الکولونو نه شیدل په معمولي طریقې سره داسې چې نمره د الکای نه خسر کیږي ورسته بیا د الکول کلمه چې کیږي ذکر کیږي فرض کې دا به ډېر روښانه کو دا په ایو پاک طریقې سره چې مې تعلق پر مې اوس اوس په نیواجن نه شیدل یا په معمولي نه شیدل سره کولای شو دا متانو نه واخلو په رواجی یا معمولی نه شیدل کې نمره د الکایل ګروپ نوم اخلو ورسته د الکول کلمه په ورسته کې شي کوم اضافه کو ورسته دا مرکب مو چې میتانول دی موږ میتایل الکول شي څه کولای شو بل لای شو دا مرکب مو میتایل الکول نوم لري په ریواجن مې شونه کې د الکا د کلمه ما خسر کیږي ورسته د الکول کلمه ذکر کو په ریواجن یا معمولی نه شونه کې په ایوپاک یا نړیواله مشهدنه کې موږ دغه د میتان د الکان د سلسلې د نوم وروستۍ تورې ای تورې په او ال باندې بدلو میتان ال باندې کېږي د الکولونو موږ زیاتې بیلګې لرو یوازې میتانول څخه یادونه نشو کولی میتانول ایتانول پروپانول بیوتانول ډېرې بیلګې لرو تاسو یو څو بیلګې ته متوجه اوسئ
CH3 رابطه OH میتانول دی عبارت دی میتانول څخه دی میتانول CH3 رابطه CH2 رابطه OH دا ایتانول څخه عبارت دی. دا بیا هر یو په خواص کې په فزیکي خواصو کې په کیمیاوي خواصو کې یو د بل سره توپیر لري. د ویلي کېدو درجه د جوش درجه رنګ خوند کې یو د بل سره توپیر لري. همدارنګه موږ بل مرکب هم لرو لکه CH3 رابطه CH2 رابطه CH2 رابطه OH چې د بیوتانول څخه عبارت دی. دا مرکب مو پروپانول دی. دا بل مرکب مو بیوتانول دی. دا نمونه نړیوال نمونه شبنه ده چې د او ال وروستاړو په پای کې ذکر شوی دی. بیوتانول پروپانول میتانول. راځو د میتانول تاریخچې ته راځو. میتانول پیژنو CH3 رابطه OH ستاسو وینئ لیکل شوی CH3 رابطه OH میتانول. د میتانول تاریخچې ته راځو چې میتانول په کوم کال کې څنګه لاسته راتلل. همدارنګه د دې فزیکي خصوصیات څه وو چې مثال دی څنګه رنګ لري څنګه خوند لري څنګه بوی لري د ویلې کېدو درجه د جوش درجه د کثافت یوه یو صحیح ده. تاسو خپل کتاب ته رجوع وکړئ. په کتاب کې یادونه شوې ده میتانول د الکول یوه بیرنګه زهري ماده ده. اوس زهریات په فیصدي پورې اړه لري. که چېرې په الکول کې د میتانول فیصدي زیات اوسي د انسان د مړینې سبب ګرځي. همدارنګه د نشې په خاطر هم د فیصدي شش کې په الکول کې استفاده کوي ځکه چې موږ الکول مخکې راوړل چې الکول عربي له غوښې او زغاس څخه خسر شوی دی چې خپله د شراب جوهر به معنا دی. کثافت یې 0.1 ګرام فی سانتي متر مکعب دی. په 15 سانتي ګرید کې په شیدو راځي. په خوا میتانول الکول د ارچی د وچ لرګیو د پرله پسې تقطیر په واسطه لاسته راوړل یعنی په 1960 میلادي کال کې شل میلادی کال کې دا میتانول د ارچی د لرګیو څخه لاسته راوړل. نو په دې خاطر دغه د ارچی لرګي د الکول د لرګي په نامه هم شهرت لري. بیا وروسته په 1923 میلادي کال کې میتانول د کاربن مونوکساید او د هایدروجن د تعامل څخه لاسته راوړل. دا یو لابراتواري تعامل. راوی تعامل معادله ته چې څنګه موږ میتانول لاسته راوړو. دوه مالیکوله هایدروجن غاز جمع کاربن مونوکساید. دلته ځینې مواد چې د کتالیز په حیث رول لوبوي. کتالیز په هغه مواد چې د کیمیاوي تعاملاتو سرعت او چټکتیا ورکوي په تعامل کې برخه اخلي خو خپل نه مصرفي. د تعامل څخه وروسته به تخته په خپل لومړني حالت باندې بدلیږي. کتالیز دلته د شجرا کتی د زینګ اکساید کرومات کرومي البته کرومیت یا کروم اکساید زینګ اکساید دی او کرومیوم اکساید دی یا کرومیت. همدارنګه دلته 700 سانتي ګرید تودوخه هم په تعامل کې برخه لري. د دغه زیګ اکساید او د کرومیت او 700 سانتي ګرید تودوخه په نتیجه کې او دغه کتلس په سوره په نتیجه کې موږ د هایدروجن کاربن مون اکساید سره تعامل وکړو. په نتیجه کې موږ چې په لاس راکړو CH3 او H یعنی میتانول په لاس راکړو CH3 رابطه او H دا لمنه الکول چې میتانول څخه عبارت دی. راځو د استعمال ځای ته. اوس نو میتانول ته راځو چې میتانول په چش کې استفاده ځل کېږي. په صنعت کې د میتانول څخه په کوم موارد کې استفاده کوي؟ تاسو خپل کتاب ته رجوع وکړئ. په کتاب کې یادونه شوې ده له میتانول کول څخه د محلول په توګه یعنې د حل کوونکې مادې په توګه په ورځو رنګونو د بوټانو په زراور کوونکو رنګونو کې او لاکو کې ګټه اخیستل کېږي. او بل نقطه دا ده چې د میتانول الکول لږ مقدار چې د رنګوالي لامل ګرځي او که مقدار 25 ګرامه ته ورسېږي د انسان د مړینې لامل ګرځي ځکه چې موږ مخکې راویل چې یو خواص دا و چې د فزیکي خواصو کې میتانول خپله یو زهري ماده ده. همدارنګه له میتانول الکول څخه په نقلیه وسایطو کې د محلولونو په شکل د یخ ضد مادې په توګه هم ګټه اخلي. راځو د الکولو طبقه بندۍ ته چې الکولونه په څو طبقه باندې ویشل شوي. د الکولو
طبقه باندې الکولونه په دوه ډولو باندې طبقه باندې شوی دی. یو د هایدروکسیل د شمیر پر اساس دی، بل د هایدروکسیل د موقعیت پر اساس دی. الف د هایدروکسیل یعنی د او اچ، او اچ څه موشته شوی؟ هایدروکسیل. د هایدروکسیل د تعداد پر اساس، ب د هایدروکسیل د موقعیت پر اساس. الکولونه طبقه بندي په دوه ډوله دی، یو د هایدروکسیل د تعداد پر اساس دی، دوهم د او اچ یا د هایدروکسیل د موقعیت پر اساس دی. لومړی راځو د الکولونو د تعداد پر اساس، یعنی څو قیمته الکولونه وایي. تاسو خپل د کتاب د څلوېښتمه صفحه وګورئ، لیکل شوی څو قیمته الکولونه. لومړی راځو د او اچ د تعداد پر اساس. که چیرې د عضوي مرکباتو د په شمېر کې یو د هایدروکسیل برموج ولرو، لکه سی اچ تري رابطه سی اچ دوه رابطه او اچ، دا خپله یو قیمته الکول په نامه یادیږي. د هایدروکسیل د تعداد پر اساس چې موږ وایو، یو دانه که چیرې او اچ هایدروکسیل ګروپ ولري، هغه ته موږ یو قیمت الکول وایو. که چیرې دوه او اچ ولري، دوه قیمت الکول. که چیرې درې ولري او اچ ولري، موږ تاسو درې قیمت الکول په نامه یادیږي. زموږ څه عبارت دی؟ د دوه قیمت الکولونه مو سی اچ دوه رابطه او اچ، سی اچ دوه رابطه او اچ. دای هایدروکسی اتان پر ما هم موجود اول است نمونه. دای هایدروکسی اتان دیت لین مرکب دی موجود رو دیتان دکورنی هایدروکربن نمی برو. دو اچ خبالت زاغ مرکب من گلایکول دی. زاغ مرکب من گلایکول. کچیره دای هایدروکسیل شمیر د دوه څخه زیات اوسه چې درې دانې راسه، لکه سی اچ دوه رابطه او اچ رابطه سی اچ رابطه او اچ رابطه سی اچ دوه رابطه او اچ. چې شمېر یې تر دوه زیات شو، هغه ته موږ څو قیمته الکولونه وایو. رسو لکه د عددو په ارقامو کې موږ تاسو وایو څو رقمي عددونه. دغه مرکب نوم دی ګلیسرین. دا هر یو جلا جلا چې موږ چې ګلایکول چې شته په کوم ځای کې استعمالوي، ګلیسرین چې شته په کوم ځای کې استعمال ځای وایي. دا هغه مرکب نوم دی ګلیسرین. تاسو خپل کتاب ته رجوع وکړئ. په کتاب کې یادونه شوې ده سو قیمته الکولونه. دغه متن به ووایو، بیا وروسته موضوع ته داخلي شو چې دا سو قیمته الکولونه څنګه لاسته راځي، لاسته راوړلو طریقه وایو، د استعمال ځای وایو، چې په کوم ځای کې دا استعمالېږي. هغه الکولونه چې تر اوسه پورې وپېژندل شول، د هایدروکسیل یو ګروپ لرونکي دي. دې ډول الکولو ته یو قیمته الکول یعنی مونو هایدریک وایي. که الکولونه له یو څخه زیات هایدروکسیل ګروپونه ولري، هغو ته سو قیمته الکولونه وایو. لومړی راځو ایتلین ګلایکول ته راځو. ایتلین ګلایکول یا د هایدروکسی ایتانا ویلی شو. دغه مرکب په خصوصیت راځي چې دا مرکب څنګه لاسته راځي او د استعمال ځایونه چې په کوم موادو کې استفاده ځنه کېږي. لومړی راځو د استعمال ځای ته. ایتلین ګلایکول چې دوه قیمته الکول دی، د انتي فریز یعنی د انجماد ضد ماده په توګه په نقلیه وسایطو کې کارول کېږي. دا ماده یو بویه ماده ده، په مایع حالت پیدا کېږي، په اوبو کې حل کېږي. همدارنګه د موټرونو په بوري کې د هایدروکسیل ماده په توګه او په رنګونو کې په تیلو او قلمونو په رنګونو کې د محلول په توګه هم موږ د ایتلین ګلایکول څخه استفاده کوو. دا د استعمال ځایونو تاسو یادونه وسو چې د انتي فریز یعنې د یخ ضد ماده په توګه هم موږ د ګلایکول څخه استفاده کوو. چې همدارنګه د رنګونو په جوړولو کې، د قلمونو د رنګونو په جوړولو کې، د محلول په حیث د ګلایکول څخه موږ استفاده کولای شو. راځو ګلایکول څنګه لاسته راځي. کیمیاوي معادله د کوچي د استحصال معادله ده. د لایل کلورو ایتان او دوه مالیکولو د اوبو د تعامل څخه موږ ته ایتلین ګلایکول په لاس راکوي. لایل کلورو ایتان سی اچ دوه رابطه سی اچ دوه
رابطه سي ال کلورین دو کلورین نو لرو په محصول تعامل کې جمع د چې سره تعامل ورکو د دوه مالیکولونه وګو سره تعامل ورکو دوه مالیکولونه اچ او اچ تاسو متوجه شئ د ډایکلور ایتان او د دوه مالیکولونه د اوبو تعامل څخه موږ توس ګلایکول ایتین ګلایکول لاسره ورو او دوه مالیکولونه اچ سی ال تیزاب په لاسره کوي تاسو متوجه شئ د تعامل معادله ته محصول بدلته ولې کو تاسو متوجه شئ ایتلنگلایکول باندې دا ور د ایتلنگلایکول د استحصال یو ماده کیمیاوي ماده راځو ګلسرین ته دا ګلسرین ته شنو کوو موږ څه موضوع نه پاتې راځي ګلسرین یو درته ماده کول دي چې څنګه او به رنګ ماده خوش خوان لري په اوبو کې حلیږي له ګلسرین څخه د انټي فریز ماده په توګه استفاده ځنه کیږي همدارنګه د پوستکي د ملهم او د چا د رنګونو په جوړولو کې هم ګټه اخیستل کیږي د ګلسرین استر او د درې مالیکولونو د اوبو تعامل څخه موږ کولای شو د یو درې قیمته الکول او تیزاب خلاص کړو راځو د ګلسرین یادونه وڅ خپل چې یو درې قیمته الکول مخکې هم موږ د تشریح کړل اوس راځو د ګلسرین د استحصال معادلې ته کیمیاوي معادلې لرو چې ګلسرین موږ څنګه کولای شو استحصال کولو اثر د ګلسرین استر څخه د ګلسرین استر او د درې مالیکولونو د اوبو تعامل څخه ګلسرین استر لرو سی اچ 2 رابطا او رابطا سی رابطا اکسیجن رابطا رابطا سی اچ رابطا اکسیجن رابطا کاربون رابطا اکسیجن رابطا آغتا دا رابطه کوي څه نمایندګي کوي چې دلته هایدروکاربونونه راتلای شي د هایدروکاربونونو مستقیم زنجیرونه یا انشاب زنجیرونه راتلای شي رابطه سی اچ 2 رابطا اکسیجن رابطا کاربون رابطا اکسیجن رابطا جمع درې مالیکولا اچ 2 او یا اچ او اچ یا اچ 2 او د اوبو سره تعامل کو په نتیجه کې موږ ته محصول بلو محصول به څه شي د یو درې قیمته الکول یعنی ګلسرین بل اثر راځي هم همدارنګه درې مالیکولا تیزاب دلته موږ ته څه کوي پر اثر کوي تاسو تعامل ماده ته متوجه شئ چې موږ ته کولای شو د دغه ګلسرین استر څخه ګلسرین استر او دا موږ څه د اوبو د درې مالیکولو اوبه تعامل ورکو په نتیجه کې موږ ته درې قیمته الکول پلس راکړي او درې مالیکولو هم تیزاب پلس تاسو محصول ته متوجه شئ چونکه هلته ځای کم دی نو دلته محصول په دې ځای کې دی تاسو شو متوجه شئ په دې ځای کې موږ څه درې مالیکولو اوبه لرو درې مالیکولو اوبه څخه کچیر دا H2O HOH ولې کو دلته بیا موږ رابطه برابرېږي نو به تاسو هم داس اسانه کېږي تاسو شو متوجه شئ درې مالیکولو H و H لرو یعنی په حقیقت کې درې مال درې مول هایدروجن درې مول او H لرو دا د اوبو څخه هایدروجنونه راځي په دغه ځای کې د ګلسرین استر څخه دغه رابطې ته موږ ته پریکړه کوي دا درې رابطې درې سره دلته پریکېږي یو یو اتوم هایدروجنونه راځي د دوه سره یو ځای کېږي درې دانې او H پاتې جن هغه راځي د الکایل مرکبات سره یو ځای کېږي موږ ته درې قیمته الکول پر اثر کوي تعامل محصول ته متوجه شي هایدروجنونه د استرو د وظیفه یو ګروپ سره د کیر ته ځا پلاس راځي او او اچ راځي د الکایل د الکایل سره یو ځای کیږي موږ ته پلاس راځي د رقم متال کو سی اچ 2 نو رابطا دا سی اچ 2 کو رابطا او اچ کو دا او اچ راوړو دلته دا رابطا ته پرې کیږي موږ ته پلاس راځي او اچ رابطا سی اچ رابطا بیا هم یو دغه درې مالیکولونه بیا یو اچ راځي دلته دغه اړیکه پرې کوي دلته موږ ته پلاس راکوي او اچ رابطا سی اچ 2 دغه سی اچ 2 مور واخلي دلته مولیکول بیا هم یو دانه او اچ پاتې هغه راځي دلته دا اړیکه دلته پرې کوي
دلته موږ ته په لاس راکوي او ایچ په محصول کې مو ګلسرین لاسته راوړی. یو بل شی پاتې دی په محصول کې چې هغه تیزاب دی آر سی ډبل او درې درې هایدروجنونه لرو آر سی ډبل او ایچ کاربوکسلیک اسید تیزاب په لاس راکوي. دلته لیکو درې مالیکوله آر رابطه سی ډبل او ایچ زموږ په محصول کې درې مالیکوله تیزاب او یو مالیکول ګلسرین. دا د ګلسرین د استحصال په یو کیمیاوي معادله وه. نو ګرانو زده کوونکو زموږ تیس د نن ورځې درس بهر ته همدې ځای پای ته رسېږي. تر راتلونکي درس پورې زه تاسو په اجازه غواړم. نو په پای کې هم تاسو یو پیغام لرم چې کورونا جدي ونیسئ. کورونا نو دا خطرناکه مرضي ده. تاسو په خپل کورو کې واوسئ، د ګڼه ګوڼې ځایو ته مه ورځئ. نو په همدې هیله سلامونه دوستانو، زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو تلویزیون نه. د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی. په سمه توګه د لاسونو پریول کولای سي چې د کرونا ویروس ګواښونه راکم کړي. د لاسونو پریولو پر مهال دا څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ. لومړی، لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي. ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري. دوهم، لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو، او دا کار باید حداقل 40 ثانیې ادامه ولري. دریم، د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصینو خورا مهم بللی دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید ښه مشل سي. هره چمبه باید په دوهم لاس ښه مشل سي. د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره ښه مشل سي. د ګوتو شاوی باید په بل لاس ښه مشل سي. بټه ګوته مو جلا ومږئ. نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي ښه ومږئ. دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکي دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کرونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. د کرونا وایروس د مخنیوي لامله پر کور ناست وز د کوونکو اوس تاسو کولی سي چې د خپل ټولګیو اړوند درسونه د ټلویزیون لارې په خپل کورونو کې تعقیب کړئ. ستاسو ښوونکي به د هلمند ټلویزیون لارې لشنبه تر پنځشنبه هر ورځ له څلورم څخه تر نهم ټولګي څلور مضمونونه لکه ریاضي، فزیک، کیمیا او بیولوژي تدریس کړي. وخت یې مه هیروئ. دا خپرونه هر ورځ له نهو تر پاو باندې یوولس بجو نشریږي. په یاد ولرئ چې هر مضمون دیرش دقیقې تدریسیږي. ګرانو هیوادوالو، د افغانستان حکومت فیصله کړې چې د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره دی په ټولو رسمي او غیر رسمي تجمعاتو بندیز ولګوي. د ودونو سالونونه، حمامونه، تفریحي پارکونه، حوضونه او د خلکو د راټولېدو نور ټول ځایونه رسمن بند سوي دي. کوم تجار او سوداګر چې د دې فیصلې څخه تخلف کوي هغوی سره به قانوني چلند کیږي. ستاسو ټولو نه هیله لرو چې تجمعاتو ته له ورتګ جدن ډډه وکړي، او که چیرې ډیر عاجل کار ونه لري لطفا خپلو کورونو کې پاتې سي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د عامې روغتیا وزارت خبرتیا. ګرانو هیوادوالو، که په تیرو دوو اونیو کې د چین یا ایران هیواد څخه راګرځېدل یاست او یا په کرونا ویروسي ناروغۍ اخته ناروغ سره په نږدې اړیکه کې پاتې سوي یاست او د طبي ټوخي، ریزش او سلنډۍ په څیر نښې نه لري، لاندې سپارښتنې په پام کې ونیسئ.
لږ تر لږه دوه اونۍ په کور کې پاتې شئ. لاسونه مو په ورځ کې څو ځلې په اوبو او صابون ومینځئ او یا د میکروب ضد مایع وکاروئ. غونډو او د ګڼې ګوڼې څخه ډک ځایونو ته مه ځئ. نور وګړي په ځانګړې توګه تر خطر لاندې کسانو لکه ډېر عمر لرونکي کسان، تر دوو کلونو کوچنۍ ماشومانو، امیدوارو میرمنو او د شکرې، زړه، تنفسي او سرطانونو په ناروغیو اخته کسانو سره لاس او غاړې ورکولو څخه کلکه ډډه وکړئ. د غاښونو برس، روی پاک، ځان پاک، ګیلاس، بشقاب، کاچوغې او کاشوغپنجې په څیر شخصي وسایلو له شریکولو ډډه وکړئ. جدي پاملرنه، که چیرته تبه، ټوخي او سلنډي لري او د ایران او یا چین هیواد څخه راګرځېدلی یاست، نو د کرونا وایروس ناروغۍ د خپرېدو څخه د پر وخت مخنیوي او تشخیص لپاره د عامې روغتیا وزارت د روغتیایي معلوماتو مرکز 1668 وړیا شمیرې سره په اړیکه کې سئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي تلویزیون لیدونکو او د زغ راډیو اوریدونکو، زه عبدالغفار حمیدي نن ورځ موضوع سره لیکوم ټولګی وهم سیم ته مضمون بیولوژي. موضوع مو د تخم لرونکو نباتات دی. صفحه له 88 څخه تر 240 پورې وه. زموږ تاسې همدغه صفحه به تر دې درس تر پایه پورې به سره ملګري یو او دا عنوان مخ ته بیایو. مخکې له موضوع څخه موږ تاسې د درس ځینې پوښتنې لرو چې دغه پوښتنې به تر اخره پورې موږ تاسې ځواب کړو. لومړۍ پوښتنه چې تخم لرونکی نباتات څومره یادونه کړو، لومړی موږ تاسې نباتات یادونه کړو چې نباتات څه شی دي. د هغه څخه وروسته موږ تاسې به د درس تر پایه پورې به تخم لرونکو نباتاتو پر جوړښت باندې به خبرې وکړو. همدارنګه به ګل لرونکي نباتات وپېژنو، یو ماشومه او دوه ماشومه نباتات به وپېژنو. اوس راځو موږ تاسې وایو دغه څخه تیروز د نباتات وایو. نباتات څه شی دي؟ د نباتاتو ګټه، د نباتاتو ګټه څه شی ده؟ نباتات چې دي موږ تاسې وایو چې نباتات موږ تاسې په روزمره ژوند کې ډېر ګټور دي. نباتات د انسان او حیواناتو له ژوند لپاره ډېر مهم دي، ځکه دوی غذایي مواد برابروي نباتات د حیواناتو او انسانانو ته. او بل موږ وایو چې د نبات د ساقې څخه موږ تاسې د کور په جوړولو کې، د ودانۍ په جوړولو کې او همدارنګه د سون مواد په توګه کار ترې اخلو. او یو بله ګټه همدا سم ځینې اخیستلی شو د نباتاتو څخه، د مغز څخه موږ کولی شو چې کاغذ هم جوړ کړو. نو موږ تاسې چې تخم لرونکي نباتات وایي، تخم لرونکي نباتات چې دي دا خپله په دوه ډوله دي. تخم لرونکي نباتات، تخم لرونکي نباتات پر دوه ډله وېشل شوي دي. دوه ډله وېشل شوي دي، یو چې دي ظاهر بازار نباتات دی، ظاهر البازار یعنی ښکاره تخم لرونکي، او بل موږ وایو چې مخفي البازار دی یعنی پټ تخم لرونکي نباتات چې دي. ظاهر البازار نباتات چې دي، دا نباتات چې دي ګل نه لري، دا نباتات ګل درودونکي نه دي او دانه ښکاره ده. او مخفي البازار نباتات چې دي، دا نباتات چې دي ګل لرونکي دي. دې نباتاتو ته ګل لرونکي نباتات هم وایي. او بل دا نباتات چې دي، دو دانه په میوه کې پټه ده، دې ته ګل لرونکي نباتات هم یادونه کړو. موږ وایو چې دا مخفي البازار نباتات چې دي، دا پر دوه ډول وېشل شوي دي. دوه ډول وېشل شوي دي چې هغه ته یو چې دي یو مشیمه نباتات دی، یو مشیمه نباتات، او بل چې دي دوه مشیمه نباتات. دوه مشیمه نباتات پکې شامل دي، دوه مشیمه نباتات شامل دي. یو مشیمه نباتات کوم نباتات ته ویل کیږي؟ یو مشیمه نباتات هغه نباتاتو ته ویل کیږي کله چې دوی له ځمکې څخه راوځي هغه یو پان درودونکی وي. په یو مشیمه نباتاتو کې چې شامل دي غنم شامل دي، غنم دي، جوار دي او وربشې. وربشې دا په یو مشیمه نباتاتو کې شامل دي. په دوه مشیمه نباتاتو کې شامل دي، په هغه کې لوبیا ده
لوبیا او نخود. لوبیا او نخود شامل دی. اوس که چیرې موږ تاسو ته تصویر سم کوم چې دا څه ډول مثال موږ وایو چې دا یو ماشیمه څنګه دوه ماشیمه څنګه دی. که چیرې دا موږ تاسو مځکه فرض کړو دا مځکه سطح ده. دا داسې مځکه مثال فرض کړو کله چې یو ماشیمه نه باد شنکیږي هغه له مځکې څخه هم داسې یو برخه نیغه درېږي لکه غنم یا جوار په مځکه باندې همداسې نیغ درېږي هسې ده یو پاڼ راوځي. دوه ماشیمه چې موږ لوبیا ډول وکړه کله چې دی د مځکې څخه راوځي دی دا ډول سره راوځي دوه پلې په یو شکل سره راوځي چې دغه ته دوه ماشیمه ویل کېږي یا دوه پلې نباتات ورته وایو. بل موږ وایو چې دا شان شامل دی کله چې موږ وایو د یو ماشیمه نباتات تخم د ماشیمه نباتات تخم دا تخم خپله تیش څخه جوړ شوی دی تخم چې دی خپله له دوه شیانو څخه جوړ دی. تخم چې دی خپله په دې کې ترکیب کې چې رو لري یو عضوي مواد دی یو عضوي مواد دی بل غیر عضوي مواد دی. په عضوي موادو کې څه شامل دی د تخم ده هغه کې ګلوکوز دی نشایسته ده او ځینې نور غوړ مواد شامل دی. همدارنګه غیر عضوي موادو کې شامل دی هغه اوبه دي او مدني مواد هغه پکې شامل دي په غیر عضوي موادو کې. دغه څخه وروسته عضوي مواد تاسو یو بل عنوان لرو چې موږ وایو د تخم لرونکو نباتاتو ډولونه مو وپېژندله. اوس د تخم لرونکو نباتاتو پر جوړښت باندې بحث کوو. د تخم لرونکو نباتات له څو برخو څخه جوړ شوي دي. تخم لرونکي نباتات چې دي دا د درو برخو څخه جوړ شوي دي. د درو برخو څخه جوړ شوي دي زه تاسو ته په شکل کې وښایم. تخم لرونکي نباتات دا د مځکې یو سطح ده. د مځکې سطح ده دا د نبات یو تیغه جوړښت منځته راځي. د نبات پاڼې او دا هم ساکه دا د نبات د ریشې برخه ده. نو تخم لرونکي نباتات چې دي د درو برخو جوړ شوی دی. ریشه ریشه برخه ده پانه او بل ساقه ساقه یا دنده. اما تاسو دغه درې سره موضوعات په دې پس له پای سره وایو خو نن ورځ موږ تاسو په نبات په جوړښت کې یوازې د نبات په ریشه باندې خبرې کوو چې د نبات ریشه څه ډول جوړښت لري او څه ډول منځته راځي. د نبات ریشه موږ وایو چې نبات چې کله ریشه منځته راوړي په نبات کې د یو ډول دندې سرته رسوي. د نبات د ریشې دندې چې دي موږ وایو چې لومړنۍ دنده دغه نبات په خاوره کې ټینګ نیسي تر څو د بادو مخنیوی وکړي او نبات له منځه ولاړ نه شي. بله دنده دغه ده چې غذایي مواد کوم چې موږ تاسو اوبه مدني مواد نبات که غواړي تغذیه لپاره استفاده وکړي هغه دغه د ریشې له لارې څخه د جذبوي او خپلې د نبات تر پاڼې پورې رسوي چې دا هم خپله د ساقې دغه د ریشې دنده سوله. بله دنده د ریشې همدغه ده چې دوی ځینې ګټور مواد لکه ګلوکوز او نشایسته ځینې نباتي ریشې شته چې هغه ګلوکوز او نشایسته خپل په ځان کې دوی ذخیره کوي. اوس موږ وایو چې دغه نبات د ریشته څه ډول مثال منځته راځي. تاسو ته وایي وایي که چیرې تاسو په یو لوښي راواخلئ تاسو یو لوښي راواخلئ دغه لوښي کې څه خاوره واچوئ نه له خود دانې هم پشکو واچوئ. دا خاوره باید نمجنه وي. څو ورځې وروسته څه وخت وروسته دغه نخود دا خاوره نمجنه چې دی دغه اوبه ځان کې جذبوي. کله چې دا په ځان کې جذب کړله دا نخود پړسیږي. کله چې دی وپړسېدی د ده له پوښت څخه یو نقطه راوځي چې دغه څه د نبات د ریشې هغه لومړنۍ برخه ویل کېږي. د ریشې هغه اولنۍ سر ویل کېږي. دا ریشه وروسته بیا په مځکه کې داخلیږي ځان نور هم داخل مځکې خواته بیایي. د ده په سر کې وده کوونکي حجرات شتون لري. وده کوونکي حجرات د دې ته پرېږدي چې دی نور هم مخته لاړ شي او ځان ته ځای ونیسي. نو کله چې ریشه په مځکه کې مثال منځته راغله ریشه په ځمکه کې منځته راغله که چیرې دا ریشه همداسې مستقیم لاړ شي له ده بغلو ته نور پرایي ریشې منځته راځي.
نور پرای ریشه ما استر ازی نو موږ وایي چې ریشه چې ده د شکل لمخې ریشه پر دوه ډول ده ریشه د شکل لمخې ریشه د شکل لمخې پر دوه ډول شته ده یو چې دی مستقیم ریشه ده مستقیم اول چې دی اول چې پارشل ریشه پاشل ریشه شامل ده مستقیم ریشه د نامه سره معلومیږي کله چې دا ریشه منځ ته راځي نو مستقیمه ځمکې کې همداسې ځي لکه دغه چې موږ تاسو مخکې یادونه وکړه مستقیمه ریشه که چیرې نبات همداسې غرڅوي دا ریشه هم همداسې ځمکې ځي فرعي ریشې کوچنۍ وي فرعي ریشې کوچنۍ وي مستقیمه ریشه یې غټه وي نو موږ وایو دا مستقیمه ریشه درلودونکی دي او بل موږ وایو چې فرعي ریشې هغه دي چې د اصلي او فرعي ریشو ترمنځ توپیر نه کیږي هغه همداسې پاشلي شکل سره شتون لري کله چې دی منځ ته راځي همداسې پاشلي شکل سره وي د اصلي او فرعي ریشه ترمنځ فرق یې نه کیږي او یو بل ریشه هم یادونه کولی شو بل ریشه هم شته په دې کې ذخیروي ریشه ذخیروي ریشه شته چې په ذخیروي شکل سره دغه نبات شتون لري هغه لکه د مولۍ ریشه زردکی دا چې دی خپل ذخیروي ریشه دی چې دغه مو تاسو نو ورځې درسو راځم دا درس بیرته د خلاص کوم چې مو تاسو درس کې کوم کوم موضوعات ویل او تاسو مه دونه وکړه دا مو تاسو را درس موضوع چې ونن تخم لرونکي نباتات و تخم لرونکي نباتات مو تاسو ویل چې دغه نباتات چې خپل پر دوه ډول شې سوي دي یو ښکار تخم لرونکي دي بل پټ تخم لرونکي دي ښکار تخم لرونکي مو تاسو دونه وکړه چې دا نباتات چې دي ګل لري ښکار تخم لرونکي ګل نه لري او دانه یې ښکار وي او پټ تخم لرونکي چې دي موږ ویل دانه نباتات چې دي دانه یې پته ده په میوه کې او ګل لرونکي دي دته ګل لرونکي نباتات هم ویل کیږي بیا نو ګل لرونکي نباتات خپل پر دوه برخو یادونه وکړه ده چې هغه خپل یو ماشومه بل دوه ماشومه وه یو ماشومه نباتات هغه نباتاتو ته ویل کیږي چې د مځکې څخه ماس یو تیغه منځ ته راځي دوه ماشومه بیا هغه نباتات وو چې د مځکې څخه دوه کلې منځ ته راځي لکه لوبیا او بل دغسې خو وروسته موږ تاسو د نبات جوړښت یادونه وکړه ده نبات جوړښت مو چې درې برخو شوی دی پاڼه ساقه او ریشې څخه جوړ شوی دی موږ د هغه څخه راتلونکي درسونه کې به له خیره پاڼه او ساقه ووایو نن موږ تاسو ریشو ویلو ریشو مو ویل چې دی خپل نبات ټینګ ساتي بل غذایي موادو په انتقال کې رول لري او بل ځینې ګټور مواد دی ذخیره کوي خو په ځان کې او یو بل شی موږ تاسو ویل چې ریشه د شکل له مخې ریشه خپله پر درې برخو شته شوی ده د شکل له مخې ریشه خپله پر درې برخو ویشل شوی ده چې هغه څخه موږ تاسو مستقیم ریشه پارشل ریشه او ذخیره شوې ریشه ذخیروي ریشه مستقیمه ریشه چې مستقیمه ځکه چې کلې وي چې د اصلي ریشه یې ډبله وي فرعي ریشه یې کوچنۍ وي دغه مستقیمه ریشه منځ ته راځي پارشل ریشه هغه ریشه ته ویل کیږي چې د اصلي او فرعي ریشه ترمنځ یې فرق نشته لکه شنه پیاز دا پاشه دی ریشه ده ذخیروي ریشه موږ چې ټول سره غونچاوې لکه مولۍ او دغه دردکې دا شام شامل و چې دغه زموږ تاسو نن ورځې درس و راتلونکو ساعت کې موږ تاسو د خیره پاڼه وایو او له هغه څخه وروسته مستحقې به خبرې وکړو موضوع خلاص وله اوس راتلونکی ساعت د بل استاد دی هغه به له خیره ستاسو درس باندې کې بیا د بل ساعت دپاره د خدای په امان ښه وخت ولرئ سلامونه دوستانو زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیونه د کورونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی په سمه توګه د لاسونو پریول کولای شي چې د کورونا ویروس ګواښونه راکم کړي د لاسونو پریولو پر مهال دا څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ لومړی لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري دوهم لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو او دا کار باید
حد یکل شل ثانیه ادامه ولري. دریم د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصونو خورا مهم بلل دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید شو مشل سي. هر چمبه باید په دوهم لاس شو مشل سي. د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره شو مشل سي. د ګوتو شاوی باید په بل لاس شو مشل سي. بټه ګوته مو جلا وموږئ. نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي شو وموږئ. دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پرېولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکي دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کورونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. گرانو هیوادوالو، د افغانستان حکومت فیصله کړی چې د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره دی په ټولو رسمي او غیر رسمي تجمعاتو بندیز ولګوي. د ودونو سالونونه، حمامونه، تفریحي پارکونه، حوزونه او د خلکو د راټولېدو نور ټول ځایونه رسمن بند سوي دي. کوم تجار او سوداګر چې د دې فیصلې څخه تخلف کوي هغوی سره به قانوني چلند کیږي. ستاسو ټولو نه هیله لرو چې تجمعاتو ته له ورتګه جدا ډډه وکړي او که چیرې ډېر عاجل کار ونه لري لطفا خپلو کورونو کې پاتې سئ. د کرونا وایروس د مخنیوي له امله پر کور ناستو زده کوونکو اوس تاسو کولی سئ چې د خپلو ټولګیو اړوند درسونه د تلویزیون له لارې په خپلو کورونو کې تعقیب کړئ. ستاسو ښوونکي به د هلمند تلویزیون له لارې له شنبې تر پنجشنبې هره ورځ له څلورم څخه تر نهم ټولګۍ څلور مضمونونه لکه ریاضي، فزیک، کیمیا او بیولوژي تدریس کړي. وخت یې مه هیروئ. دا خپرونه هره ورځ له نهو تر پاو باندې یوولس بجو نشریږي. په یاد ولرئ چې هر مضمون دیرش دقیقې تدریسیږي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د عامې روغتیا وزارت خبرتیا. ګرانو هیوادوالو، که په تیرو دوو اونیو کې د چین یا ایران هیواد څخه راګرځېدلی یاست او یا په کرونا ویروسي ناروغۍ اخته ناروغ سره په نږدې اړیکه کې پاتې سوي یاست او د تبې، ټوخي، ریزش او سالنډۍ په څیر نښې نه لري، لاندې سپارښتنې په پام کې ونیسئ. لږ تر لږه دوه اونۍ په کور کې پاتې سئ. لاسونه مو په ورځ کې څو ځلې په اوبو او صابون ومینځئ او یا د میکروب ضد مایع وکاروئ. غونډو او د ګڼې ګوڼې څخه ډک ځایونو ته مه ځئ. نور وګړي په ځانګړې توګه تر خطر لاندې کسانو لکه ډېر عمر لرونکي کسان، تر دوو کلونو کوچنۍ ماشومانو، امیدوارو میرمنو او د شکرې، زړه، تنفسي او سرطانونو په ناروغیو اخته کسانو سره لاس او غاړې ورکولو څخه کلکه ډډه وکړئ. د غاښونو برس، روی پاک، ځان پاک، ګیلاس، بشقاب، کاچوغې او کاشوغپنجې په څیر شخصي وسایلو له شریکولو ډډه وکړئ. جدي پاملرنه. که چیرته تبه، ټوخي او سلنډۍ لري او د ایران او یا چین هیواد څخه راګرځېدلی یاست، نو د کرونا ویروس ناروغۍ د خپرېدو څخه د پر وخت مخنیوي او تشخیص لپاره د عامې روغتیا وزارت د روغتیایي معلوماتو مرکز 1668 وړیا شمیرې سره په اړیکه کې سئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه انجینر عبدالله د یو تن د ریاضي استاد او د نهم ټولګي. ګران زده کوونکو، زموږ ساسي نن د موضوع
عنوان دی مثلثاتی معادله او د 10 صفحه چې ده د 121 څخه شروع کیږي تر 122 پورې درانو زده کوونکو تاسو په کتاب کې راغلي دي مثلثاتی معادله اول دا چې مثلثاتی معادله تعریف کو لمړی ځل راځو موږ ته دلته درې فعالیتونه راکړي دي والو دا درې فعالیتونه په ښه توګه ترسره کړو لومړی پالت کې لیکل شوی دي وایي مطابقات او معادله یو د بل سره څه توپیر لري موږ تاسو تعریف کړل چې معادله یا مساوات دوی برخې لري یوه برخه معادله ده بل برخه مطابقت ده معادله راځو تعریفو معادله هر هغه هر ک د مجهول په یو مایل قیمت کې دواړو خواوې صدق وکړي هغه ته موږ معادله وایو مثال لکه څنګه دوه اکس جمع څلور مساوي کیږي د دولس سره دوه اکس مساوي کیږي دولس منفي څلور د مساوات کې په معادله کې دا شرط دی چې ثابت عددونه شی لور ته انتقالوو دوه اکس مساوي کیږي د اته سره اترا په دوو باندې ویشو اکس مساوي کیږي په څلور سره د اکس مین قیمت څوره لی څلور صرف دغه معادلې ته څلور قیمت ورکولی شو لوړ قیمت نشو ورکولی اما مطابقت راځو تعریفوی مطابقت داسې تعریفو که د مجولاتو په ټول قیمتونو کې د متحول په ټولو قیمتونو کې دواړو خواوې صدق وکړي دې ته مطابقت وایي او که چیرې په یو مایل قیمت صدق وکړي هغه ته معادله ویل کیږي مثال لکه څنګه اکس اکس جمع وای مساوي کیږي مطابقت جوړو اکس مربع جمع اکس وای دا یو سره ځو اکس وای ته قیمتونه ورکو کله چې اکس مساوي دوه وای مساوي درې شي نو دوه ضرب دوه جمع درې مساوي کیږي دوه مربع جمع دوه ضرب درې دوه ضرب پنځه مساوي کیږي څلور جمع شپږ مساوي سو دا لس دا مساوي کیږي هم لس ګوره چې دا دواړه خواوې هم لس رالی کله چې اکس ته هم بل قیمت ورکړو وای ته هم بل ډول قیمت ورکړو بیا هم دواړو خواوې سره مساوي راځي نو موږ ویلی شو چې معادله په یو معین قیمت صدق کوي او مطابقات په ټولو قیمتونو کې د مساوات دواړو خواوې صدق کوي دویم فعالیت یې ګرانو زده کوونکو موږ ته راکړی دی نو ویشته دی چې ساین د اکس ساین د اکس ساین د اکس مساوي کیږي د یو رابطه څخه مجهول دی اکس مجهول دی که ساين د اکس مجهول دی په مثلثاتي معادلو کې ساين د اکس نسبت دی او اکس چې دی اصلي مجهول دی اکس چې دی اصلي دا پوښتنه نمبر یې ځل جواب سوله درېم پاله تیر کړی دی او نشته دی چې داسې زاویې وشه چې یو ډول مثلثاتي نسبتونه ولري دا درېم پاله دی په درېم پاله کې موږ داسې ډول ویلې شو چې داسې نسبتونه وشه مثال وایو چې ساين د دیشو درجو مساوي کیږي د کوساین د شپیتو درجو مساوي ده د یو پر دوه دا هم ویلی شو چې ساین د دیشو مساوي کیږي کوساین د شپیتو د دې دواړو نسبتونه یو شی دي دا ډول موږ ته یې فعالیت راکړی وو چې تاسو وښایئ چې مثلثاتي نسبتونه چې یو ډول نسبتونه ولري هغه کوم دي هغه ساین د دیشو او کوساین د شپیتو دي چې مساوي کیږي د یو پر دوه سره نو اوس په دې ترڅنګ ځوانو زده کوونکو راځو اصلي هدف ته چې مثلثاتي معادله تعریفوو چې مثلثاتي معادله دا څه شی نشته کو تعریف مثلثاتي معادله تعریف کو هر هغه معادله چې په هغه کې یو یا څو مثلثاتي نسبتونه ګډون ولري د توای مثلثاتي معادله وایو چې هر هغه معادله چې په هغه کې یو یا څو مثلثاتي نسبتونه ګډون ولري د توای مثلثاتي معادله لکه څنګه ساين د اکس منفی یو مساوي کیږي د صفر سره یو مثلثاتي معادله ده دوه ضرب کوساین د اکس منفی یو مساوي کیږي د صفر سره یو ډول مثلثاتي معادله ده ساين د اکس منفی کوساین د اکس مساوي کیږي د صفر سره ګورو چې هم ساين راغلی هم کوساین راغلی دا هر یو جلا جلا یو مثلثاتي معادله ده نو د پورته تعریف څخه مو دې نتیجې ته رسیدو چې په مثلثاتي معادلو کې دوه ډوله مجهولونه راځي یو اصلي مجهول دی چې هغه ته اکس وای بل چې دی فرعي مجهول دی چې هغه ته ساين د اکس وای نو په مثلثاتي معادلو کې دوه ډوله مجهولات راځي چې یو فرعي دی چې نسبتونه دي او یو اصلي مجهول دی چې هغه ته ساين د اکس وای او درېم چې دی
دا یو مریزل سو دا یو ومسو دریم دریم دا ول څه تاسو په لکه ولې دل مشته ویلې وش تاسو هغه دوه مسلاتي نسبتونه هو سایت چې یو ډول مساوي نسبت ولري نو دا سه ډول توابع ته مرتدا توابع نمبر کو پیرودیک دا سه ډول توابع ته کوم ډول توابع وایو پیرودیک توابع وایو توابع ویل کیږي ویل کیږي سید هغه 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 مسلساتی نسبتونه چې یو دا یو ډول نسبت ولري هغه ته موږ وایي پیرودیک توابع پیرودیک توابع چې فرمولونه په لاندې ډول سره دي فرمولې په لاندې ډول سره دي پیرودیک توابع اول وایو ساين د ساين د ایکس کله چې مساوي پتی تاسو د دې ماډل له عمومي فرمول عبارت دی له x مساوي n پای مثبت کاو شرو منفی یو بتوان د n ضرب تیتا کله چې n له صفر څخه یو دوا قیمتور اخستل شي دوم ډول تابع چې د کوساین د x دا کله چې مساوي په ac دا پیریودیک تابع ده د دې پیریودیک تابع اصلي x مساوي کیږي 2 پای n مثبت منفي تیتا n هم داسې قیمتونه اخیستلی سي له صفر څخه یو دوه درې څلور قیمتونه اخیستلی سي دریم ډول تابع چې ده تانجنت د x دی x مساوي کیږي په تیتا د دې ډول تابع x د ټولو د عمومي فرمولې عبارت دی له n پای جمع تیتا او دلته هم ان مساوي کیږي له صفر یو دوه درې قیمتونه اخیستلی شي دا ډول توابعګانو ته کوم ډول توابع ویل کیږي پیریودیک توابع ویل کیږي ګرانو زده کوونکو تر دې دمه موږ مطابقت وپېژندې معادله مو وپېژندله همدارنګه یو ډول پیریودیک توابع مو وپېژندلې د دې ترڅنګ د مسلساتي معادلې تعریف ته راغلو هر هغه معادله چې په هغه کې نسبتونه یو یا دوه د نسبتونه راسي دا ډول توابع ته کوم توابع ویل کیږي مسلساتي توابع مسلساتي معادله ویل کیږي او په سیمه معادله کې دوه متحول یو اصلي متحول دی چې هغه ته موږ x y دا مجهول دی اصلي مجهول دی دوه مې چې دا فرعي مجهول دی چې هغه ته ساين دی x y امر ادب دا دی چې موږ دغه توابع څخه موږ غواړو چې د x قیمت په اصلي توګه پیدا کړو نو اساسي هدف هم دا دی د ته د مسلتي معادلو هغه اساسي موضوع هم دا ده ګرانو شاګردانو اوس دا چې مسلتي معادلو په حل کې باید لاندې ټکي په نظر کې ونیسو لاندې ټکي په نظر کې ونیسو د مسلساتي معادلو د حل لپاره لاندې ډول عمل لاندې ډول عمل تر سره کوو اول د مسلساتي معادلو د حل لپاره باید لاندې ډول عمل تر سره کوو کله چې موږ غواړو یو مسلساتي معادله حل کوو دغه لپاره موږ لاندې ډول عمل تر سره کوو د الجبري معادلو په واسطه د الجبري معادلو په واسطه د الجبري معادلو په واسطه د فرعي مجهول پیدا کول د فرعي مجهول پیدا کول مجهول پیدا کول دوم د مسلساتي نسبتونو د مسلساتي نسبتونو په واسطه د مسلساتي نسبتونو د جدول د مسلساتي نسبتونو د جدول کومرسته د مجهول قیمت پیدا کول دا مسلساتي نسبتونو د جدول په مرسته د مجهول قیمت پیدا کول دریم لار چې ده د مسلساتي معادلو مسلساتي
معادله مسراساتی معادله پیرودیکی پیرودیک معادله دی نو ډیر حلونه لري د فورمول څخه استفاده کو د فورمول څخه استفاده کو اوس مثال مته سوال راکو وایو چې مسراساتی معادله حل کو دوا ضرب ساين د ایکس لومړی مثال ته راځو دوا ضرب ساين د ایکس منفی جذر دوا مساوي کیږي د صفر سره غواړو چې دغه مسراساتي معادله حل کړو لومړی ځل لازم موږ وویل چې د الجبري معادلو په واسطه د فرعي مجهول پیدا کوو نو وشته کوو چې دوا ضرب ساين د ایکس مساوي کیږي جذر د دوا یعنی مجهولات یو طرف ته ولو او ثابت عددونه شی لور ته انتقالوو کله چې انتقالوو علامه ضربونه تغیر کړي کوم مثبت او منفي کیږي کوم منفي وه په مثبت باندې اوړي دواړه خواوې په دوو باندې ویشو ساین د ایکس مساوي کیږي جذر دوا پر دوا صحیح ده او دوی هلته اوس ګورو چې دا کوم نسبت دی چې کوم زاویه ده چې نسبت جذر دوا پر دوا دی هغه زاویه به څو درجي هغه زاویه ایکس د دې ځای مساوي کیږي کوم زاویه چې نسبت جذر دوا پر دوا هغه زاویه 45 درجه ده موږ وایو چې دا زاویه 45 درجه ده کله چې دغه د زاویه درجه موږ تبدیل کو پر رادیان باندې دا په پای فر سلور راځي رادیان لجنسا دا 45 درجه پای پر سلور رادیان لجنسا څخه راځي موږ وایو د ایکس قیمت مساوي سو پای پر سلور صحیح کله چې دا قیمت راواخلو اوم فرمول کې وازه کو ایکس د دې ځای مساوي کیږي چې موږ مخ یادونه وکړله چې دا یو نسبت دی دا نسبت اوم فرمول څخه د یو فیرودی کتابې ده هر فیرودی کتابې جلا ځانته فرمول لري د ساين د فرمول څخه په لاندې ډول استفاده کوو ان پای مثبت منفی یو په توان د ان ضرب تیتا تیتا اوس موږ اصله کړله چې پای پر سلور راله ایکس مساوي کیږي ان پای جمع منفی یو په توان د ان ضرب تیتا په ځای قیمت وزه کو پای پر سلور اوس موږ مخکې ویلي وو چې ان ځان ته قیمت اخیستلی سي کله چې ان مساوي له یو سره شي نو څه تغیرات راځي ایکس د دې ځای مساوي کیږي یو ضرب پای جمع منفی یو مثبت ضرب منفی په منفی باندې اوړي دا کیږي یو مثبت ضرب منفی را منفی راځي پای پر سلور مساوي دلته ګور مشترک مخرج څلور نیسو څلور پای منفی پای د زه قیمت مساوي کیږي درې پای پر څلور د ایکس قیمت مساوي سو درې پای پر څلور همداسې کله چې ان دوه سي کله چې ان درې سي مختلف ډول حلونه لري دا مثال تاسو نوٹ کی یا رزو دو مثال تا انداسی گرانو زکون کو دو مثال دی دو مثال دا مسئلہ ساتی ما دلو کہ دا سی نوشتا دی اغلی دی کونسائن دا ایکس جمع یو پر دوا مساوی کیری له یو سره تاسو د دې مسره ساتي معادلې د ایکس قیمت پیدا کړئ موږ راځو لومړی ځل مو وویل چې ثابت عددونه شی لوري ته انتقالو کوساین د ایکس د دې ځای مساوي کې یو منفي یو پر دوا کوساین د ایکس د دې ځای مساوي کې دوا کښې مشترک مخرج نیسو دوا منفي یو کوساین د ایکس د دې ځای مساوي دی یو پر دوا موږ مخکې وویل چې کوساین د ایکس مساوي سو یو پر دوا که غواړو چې د متحول د فرعي قیمت څخه اصلي قیمت لاسته راوړو د متحول فرعي قیمت څخه اصلي قیمت لاسته راوړو نو غواړو کوم نسبت دی چې یو پر دوا دی زاویه څو درجې ده ایکس د دې ځای مساوي کیږي په شپېتو درجو همدارنګه که چې د شپېتو درجې په رادیان باندې تبدیل کړو دا کیږي پای پر درې پای پر درې رادیان د ایکس قیمت د دې ځای مساوي سو پای پر درې ګرانو زده کوونکو دا چې نن د مثلثاتو لومړی درس و یو سل یوویشتمې صفې څخه تر دوویشتمې صفو پورې کوم عنوان تاسو مو مثلثاتي معادلې وې تدریس ولې تعریف تاسو باید زده کوئ راتلونکي درس ته کوم مثال چې مو درکړ تخته باندې شته کړی دی تر څنګ په کتاب کې وګورئ نور مثالونه دی تمرین دی هغه حل کوئ
او همدارنګ ګران زده کوونکو تاسو ته یو سپارښتنه لرو. هغه سپارښتنه دا ده چې نن سبا وینو چې ټوله نړۍ د کرونا ویروس نیولې ده، او کله چې تاسو د کورونو څخه د باندې راوځئ، ټوله مه راوځئ، یو نفر راوځئ د باندې راوځئ، دستکشې په لاس کې، ماسک وتړئ، همدارنګ ضد عفونی استعمال کوي. کله چې بیرته کور ته ځئ تاسو باید لاسونه په صابون باندې ومینځئ تر شلو ثانیو پورې، بالاخره څو چې دغې وژونکي ناروغۍ څخه ځان وژغورو. مننه ستاسو. ګرانو هیوادوالو، د کرونا ویروسي ناروغۍ مخنیوي لپاره د لاس ورکولو، ښکلولو او روغبړ څخه ډډه وکړئ. د هغو وګړو له نږدې تماس څخه چې زکام یا والګۍ لري ډډه وکړئ. د کرونا ویروس ناروغۍ د مخنیوي لپاره هغه سطحې چې ډیر تماس ورسره لري، لکه د دروازې لاس دی، میز او داسې نور، د کلورین او ایتایلو الکول په څیر د میکروب ضد مایع په وسیله یا هر ورځ بیا بیا پاکړئ. لاسونه مو هر ورځ بیا بیا په اوبو او صابون باندې د شلو ثانیو لپاره ومینځئ. په کارځای کې له کرونا ویروس سره څنګه مبارزه وکړو؟ په کومو ځایونو مو چې لاس لګیږي په میکروب ضد موادو یا پاک ساتي. ګڼه ګوڼه مو مه سازوي. همکارانو سره مناسب واټن وساتي. سترګو، پزې او خولې ته لاس مه وروړئ. ګډو کارېدونکو وسایلو ته لاس مه وروړئ. د امکان تر حده مخامخ کتنې او ناستې مه کوئ. لاسونه پرله پسې په میکروب ضد مایع ومینځئ. سلامونه دوستانو، زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیون نه. د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی. په سمه توګه د لاسونو پریول کولی سي چې د کرونا ویروس ګواښونه راکم کړي. د لاسونو پریولو پر مهال دا څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ. لومړی، لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي. ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري. دوهم، لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو، او دا کار باید حداقل شل ثانیې ادامه ولري. دریم، د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصینو خورا مهم بللی دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید ښه وموښل سي. هره چمبه باید په دوهم لاس ښه وموښل سي. د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره ښه وموښل سي. د ګوتو شاوې باید په بل لاس ښه وموښل سي. بټه ګوته مو جلا وموژئ. نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي ښه وموژئ. دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتماً په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکې دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کرونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. ۶۶